الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. سورة لقمان دا مكي سورته فديكي سلور ركوغاني دي سلور ديرش آياتون دي او يو ديرشم سورته مصحف كي نازل دو پہ اعتبار سرا او پنزوستم سورت تی. مقصد دا سورت اگا بعض علماء دا ذکر کرده دی چی احسان پزان کرا وستل او احسان دا یو مرتبه دا ایمان او حدیث کی تعریف دیسی رازی چی تلا اللہ دیسی بندگیو کی لکا تچی اللہ تا گوری او کدگا مرتبہ کی نینو دای سوچی چی اللہ ما تا گوری دا دا احسان مرتبہ دا دیر او چتا مرتبہ دا او دا مخلوق سرب بکیم احسان دی نو دا اللہ سر احسان دا دی چی دا اللہ خب بندگیو کی دا اللہ سر احسان دا دی چی دا اللہ سر خب دا اللہ خب بندگیو کی بید بنده سر احسان آخو واضح و معلوم دی. دی سورت کی موضوع دقی خواب شاکی دی بید احسان دس کسری کی اینو خرابی کی سنگا پس بندی سرے دی مرتبی نرا کزی گا غب کی ذکر شیوی چاویلی دی موضوع چی دا غا حکمت او پوها تاغی تذکرہ بکوی شیوی دی موضوعات تا سورت پا دی که اللہ رب العزت دا نیکان و خلقو صفات ذکر کردی دی چا اگوی محسینین دی احسان پا کردی او دوی لبا اللہ ورقی سا اگم ذکر شوی او آغا صفات پا کم ذکر شوی دی چی انسان دا اگو چت مرتبی نرا کزی پا دی که اللہ رب العزت دا حکمت تا نعمت ذکر کردی حکمت پوہی تا ہوئی دوشان پا دی که دیر و نعمتونو بیان دی لاللہ شان پا که بیان شوی دی او دوشان دا چی پا دنیا بندی دوکه که دل ندی پا کار. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم تلك آيات الكتاب الحكيم دا آياتنا دا كتاب دي چه دا حكمتون ندك دي بعضوه چه دي صورت مقصد آقا دا که دا حكمت بارک خبره دا نشورو دا غي نوشو دا آياتنا دا كتاب دي چه دا حكمتون ندك دي نوچه کم سلے دا كتاب از دا كي اللہ رب العزت آقا تا حكمت نصب كي او دا غنا حكيم جوڑي هدى ورحمة للمحسنين هدايته ورحمته ده پارا ده خيستا عمل كونكو محسنين چه احسان پكي اكسات باقي ما توستاي خبرو گوره ده سورة الروم پا آخره كي ده آغا چه خبره كي ده چه اغوي ده آخرتنا منكرو او قرآن منلو تتيارنو دا دی صورت پاولا که دا آغا خلقو باس کی گی چی دا قرآن دا اوی دا پارا ہدایت تے اوی تے فائدہ لی او اگر دا محسینین تی دا دوی نور صفات الَّذین يُقِيمون الصلاة آغا کسان دی چی پابندی دا منزکی وَيُؤْتُونَ الزَّكَاة او ورکی زکاة وَهُم بِالْآخِرَةِ هُم يُقِنون او اگوی پا آخرت بانی هم اگوی یقین لری اولئیک علی هدن من ربیهم دا کسان پا ہدایت تی دا طرف دا رب دا دوینا و اولئیک هم المفلحون او دا کسان هم دوی کامیاب چی دا آگا دی چی سو احسان مرتبی ترسیدی لی اس آگا خلق ذکر کی چی آگا دوی پا مقابل کی لی دا قرآن نفیدن آلی قرآن تا غوگنی چی او دا خلق دی چی دا احسان نمحروم دی
دغه اوچته مرتبه ته نشي رسېدلی. ما تاسو ته وکړم چې دا ډېره اوچته مرتبه ده چې ته د الله بندګي کوې لکه ته چې الله ته ګورې. دا ډېره اوچته مرتبه ده. بې دې پسې دویمه چې الله ما ته ګوري دا هم ډېره اوچته مرتبه ده. دا خو د ډېرو مسلمانانو سې په خوله دا ټکی دی چې الله ما ته ګوري. و تا چې ته محسوسه کړې ده چې الله تا ته ګوري، چې محسوسه کړې ده، سوچ دې ورته کړې؟ یاره سوچ خو نه، خو دغه زموږ عقیده ده نو په عقیده باندې محض ته دغه مرتبې ته نه رسي. دې مرتبې ته د رسېدو نه یو څو کارونه سړی منع کوي. هغې کې ته بعض ذکر کېږي، ومن الناس من یشتري لهو الحدیث، او بعض د خلکو نه هغه څوک دي چې اخلي بې فایدې خبرې. دې کې هر هغه خبره د نه راله چې ته د الله د دین نه اړی، دا ټولې بې فایدې خبرې. او عبدالله بن مسعود رضی الله عنه به قسم خوړو وی هو والله الغنا له الحدیث، مراد دلته سندرې. او امام حسن بصري رحمه الله به وی نزلت هذه الآية في الغناء والمزامير، دايت الله بس اندرو تنگ تکور ببارك را لگلے. بعض خلق آگا دي چه اخلی بے فائدی خبری، بدي کی سندری تنگ تکور پالتو مجالس اسے خنداگانی او درقا درقا او یوشی او برشی، در طول بگی دن نرال. لیضل عن سبیل اللہ بغیر علم، د پاره د دې چې واړی خلک د لارې د الله نه بغیر د دلیل نه، ویتخذها هزوا، او نیسي دغه لاره په ټوګو سره. خلک اړی د الله د لارې نه، او د الله دا لار ورته ټوګه ښکاري، ګپ شپ ورته ښکاري، د دین ورته داسې مسخرې ښکاري. اولئک لهم عذاب مهین، دا کسان دوی لره عذاب سپکوونکی دی. وإذا تتلى عليه آياتنا وكلت الوستليكي بدبن دايتون زمن دا لازم خبر دا زكي تقول اللوي تألت له الحديث أغسطي دي فالتو خبري أغسطي دي تنك تكوري غورا كده دي سندري غورا كده دي دا دروغو قسي فالتو قبش خلق خاندول پا دروغو دا منن سبا دا پیسو دا گتلو ذریعه ده. ګور نن سبا دور د ټیکنالوژۍ دی، یو غټه منډه په دې روانه ده چې پیسې به څنګه ګټو. یعنې یو خوا خلک دي چې تقریباً ټیکنالوژۍ نه خبر نه دي، او صرف ټیکنالوژي دې ته وایي چې موبایل میلاو کړه، واټساپ باندې میسیج راغی، ایمو باندې ټلیفون وشو. زه دغه نه یم، کوم خلک چې پکې پوهه دي ښه د هغوی یو مقابله چې په دې څنګه پیسې ګټلی کېږي. نو پکې دې ته نه ګوري چې ګوره دا حلال دی که حرام دی، الله من رحمه ربي. ندی تا گوری چه اللہ سوی دا اللہ پیغمبر سوی، ندی تا گوری چیز پختنیم پانجابیم این کیم سیشیم، ندی تا گوری نه پلار نکا نه حیا عزت دی قسو تا بکی سوی ما چی باز خلق که گوری نو گوری با نور خودی تا سوک نگوری. نو دا دی سر پروا نیشتی چی ما سو کرو سو نگور. کم سلی چی دا قسم خبری غوره کی، دا لازمی دا چی اللہ رب العزت دا سینینا د قرآن د آیتونو سره محبت هغه ته وباسي، ځکه چې دا کیدی نشي، کیدی نشي بیا درته وایم چې د الله د خبرو سره محبت او د شیطان د خبرو سره محبت دې په یو سینه کې جمع شي، دا نه جمع کیږي. ځکه دلته الله وګوره وإذا تتلى عليه آیاتنا، او کله چې لوستلی کیږي په ده باندې آیتونه زموږ، په چا باندې؟ دا ښه جواب د بنده باندې، ولازم یو بنده به نه دا خلک چې نیغې لارې نړی، او دې نه ښه جواب دو دا چې لهو الحدیث یې اغستی دی. ولا مستکبرا، واوړي لوی کوونکي، غوږ نه ږدي الله خبرو ته، تکبر شروع کی. که لم یسمعها، گویا کې ده نه دي اورېدلي د آیتونه. کأن فی اذنیه وقرا، گویا که پا غوگونو داده کی بوج دی. فبشیره به عذاب علیم، نو زیر ورکه داده پا عذاب درداک سره. نا اللہ توفیقم دی سڑی دینا ورکه سو سخیالی چه سڑی تکبر که دا اللہ دا ایتونو پا مخ که اللہ برو توفیق ورکه دا وریدو
الله وي په غوږونو کې بوج دي. ودي چې زما نصیحت ته ټولو هغه خلکو ته چې هغه د الله د کتاب نه علاوه په نور سعادت شوي دي. ما نور څه ویدي کار څه دنه راغلو دا خلک دوی له قرآن بیا مزه نه ورکوي، دوی له دین خبرې خوند نه ورکوي، ځکه چې هغه زړه کې یو بل شي ځای جوړ کړی دی. او بیا چې کوم دیندار دي هغه شیطان پرې دغه دوکه کړي دي، پرې نظمونو او نعتونو باندې نظم او نعت چې صحیح معنی والی او د سندرو په شان نیک کله ناکله سړی واوري طبیعت سړی بدل کړي فایده منې خبرې کله ناکله سړی واوري نظمونو او نعتونو په مخه او بیا هغه نن سبا سندرو والی نو په ده کې او په هغې کې چې سندرې سپا اوري ډمتوب ورته وایي په ده کې او په هغه کې دا فرق دی چې دی د خپلې سندرې له د اسلامي نظمونو نوم ورکوي هغه ورته سندره وایي. یو شی هېڅ فرق په کې نشته، هېڅ فرق. نو دی هغه تنده د تنده د سندرو د اورېدو هغه ماتوي په دې سندرو باندې چې دی ورته اسلامي نعتونه او نظمونه وایي. اق غاربي او شاته سره ښه باقاعده په نظم کې به د ګیټار آواز راځي، نظم کې به د ډب ډوب آواز په کې راځي او یار ورته پروته ډډه لګولې ده. دې قرآن اوري د مزه نه ورکوي قرآن. نو قرآن له ځای ورکوي زړه کې، او که زړه ځای ورنه کړو که نه دا ځای خو باسي څه خو به نیسي، نو بل څه شی به راشي ابدا دا زړه کې ځای ونیسي. ان الذين امنوا وعملوا الصالحات يقينا هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی او عملونه یې کړي دي نیک لهم جنات النعيم هغوی لره جنتونه د نعمتونو دي خالدین فيها همیشه به یې په هغې کې وعد الله حقا وعده کړي د الله حق وعده وهو العزيز الحكيم او هغه زورور دی حکمتونو واله دی. زورور دی نو ګوره خلق السماوات بغير عمد ترونها پیدا کړي دي اسمانونه بغیر د ستنو نه اینی تاسو هغه دې څه مطلب دی؟ موږ دې دوه مطلب دی. ستنې شتي خو تاسو وینئ نه، بغیر عمد ترونها بغیر د دې ستنو نه چې تاسو وینئ یعنی دې ستنې ورته دي چې هغه ستاسو نظر کې نه راځي. او یا دا چې بغیر د ستنو نه ولاړ دی او تاسو وینئ. والقى في الارض رواسي ان تميد بكم او چولی دی په ځمکه کې مضبوط غرونه چې ونه خوځیږي به تاسو باندې. وبث فيها من كل دابه او خواره کړي دي په دې ځمکه کې د هر قسم زنده سرونه. وانزلنا من السماء ماء او راورولي دي موږ د اسمان نه اوبه. فانبتنا فيها من كل زوج كريم نو راځرغون کړو موږ په هغې کې د هر قسم بوټي فایده بنه. هذا خلق الله دا پیدایش د الله دی. فاروني ماذا خلق الذين من دوني نو اوښایې ماته چې څه پیدا کړي دي هغه کسانو چې سیوا د الله نه دي. دا چې د مشرکانو د الله سره معبودان جوړ کړي دي الله وایي د هغوی ماته څه وښایې که نه چې هغوی څه کړي دي. بل الظالمون في ضلال مبين بلکې ظالمان په گمراهۍ ښکاره کیږي. مانا چې هغوی اسم نه دي پیدا کړي، نو چې اسم نه دي پیدا کړي او بیا ورته هم دوی پراته دي نو بیا دا ظالمان ښه په ښکاره گمراهۍ کیږي. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله أو يقينا وركڑے ومن لقمان ته پوها چې شکر وباس د الله. دا اوس دی بنده باس کی چې هغه د احسان مرتبه ته رسیدلی د الله نه یریدونکی بنده او هغه دی لقمان. لقمان راجح قول داری چې دا یو نیک عمله سړی و، دا نبی نه و، دا نیک عمله سړی و او الله رب العزت دته پوهه ورکړې وه، حکمت.
حکمت د دین پوها عام پوها و ذریعه د الهام، یعنی بس خبری با اللہ در زر تورا چوری. او دی د سودان دا علاقه و آغا سودان آغا علاقه چی مصر سر لگی درید، او د داود علیہ السلام پا زمانه کی دی د بنی اسرائیل و قاضی و بازوی چی دی د عربو و دی گاون کی اسیدو نو داگی دلسه جب عربی شیه و گنی دا عربی نو دا عجمه و نو بیا دا حکمت دا خبری و دا پوه دا خبری دا پا عربو کی مشهوری شو. اگر چه کل انسان دا اللہ سر رابطه مضبوط کی گنه و دا نبی ندی خو آغا اوچت مرتبی تا رسیده ردی چه پا اللہ دا سی اوچت نظر دی، یعنی چی هر عبادت کئی وی لکه دی چی اللہ تا گوری، لکه دی چی گوری چکا چکو اللہ لی دی نیشی پا دنیا کی، و لکه دی چی اللہ تا گوری دا دیر اوچه تا مرتبه دا چی دی اگه تورسی دو اللہ دا آغا بنده چی اگه نبی نده پا قرآن که باسو کو بلا دینه دا فایده رو تا چی حکمت پوها غلطو خلکو اللہ پوها ورکی سکه دی زن نه همیشه کوشش دا کهو چه علم دیرشی حکیم انسانی اخیار اخیار محسوس و زینو که دا خبر ذکر کرده چه دا قرآن دیر آیتون دا خبر اخکاری چه دا اللہ رب رزید دا اخیار خلق وخی او دا دی مخلوقم اخیار خلق وخی کوشش کهو چه خپل علم دیر که حکمت زان سر دیر که اللہوی منگو لپوها ورکده و چه شکر دا کهو دا اللہ لکه چه پوها نعمت چه وَمَنْ يَشْكُرُ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِ او چاچی شکر ادا کو نو یقیناً شکر اوباسی دا پارا دا فائدی دا خپل نفس وَمَنْ كَفَرْ او چاچی نا شکری اکڑا فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌ حَمِيدٌ نو یقیناً اللہ بے پرواد ستائل شوید وسد لقمان حکیم یو سو نصیحتونا اللہ رب العزت بینی چی دائی خپل بچی تکڑو و دا آگا وصیتونا نصیحتونا دی چی دا اللہ رب العزت را نقل کردی دی او دیر دیسی نصیحتونا دا لقمان حکیم بینی دی چی آگا بارکی دا سی مضبوط سند نی او پا دیبان دی الحمدللہ زمانی و بیانوشتی دا لقمان حکیم نصیحتونا و وصیتونا نو بایی که من پا دی قرآن کی چی کم دی او دین علاوه چی کم نصیحتون دی اگه من را جمع کردی دی دیر قیمتی نصیحتون کردی دی او سو وجه دی چی دی نصیحتون قیمتی کردی دی او خیار و حکمت و سر گوره دا قمه قلوم خفل بچی تا نصیحت کی او دا بی علم خفل بچی تا نصیحت کی کم زی که نصیحت دا بی علم او کم زی که نصیحت تا علم کم زی که نصیت تا کم عقل او کم زی که نصیت تا اخیار که فرق تا و اذ قال لقمان لابنه او کل چهوی لقمان حکیم زوی خبلتا و هو یعظه اغور تا نصیت کو دینا دا فائده بچی تا وقت بوخ نصیت کو ایلی بازو خبز دیسا رغمی چی کار لزی که نه تا کٹیلی پونو تا سار کی کئی زی که نوی اگوی او زیزیو چو زینو بچی اواز دا حق نده بچی پا مور پلا دیر حقوق تی اکثر دا مور پلا ماری دری دوی دا موضوع دیر خوخی دا مور پلا حق پا بچو باندی دا موضوع دیر خوخی اگواریم دا چی وقت پا وقت دا موضوع بیانشی وچی رلیشی چی دیر مور پلا سحق تی چلی تو اویم دا بیان کچر تا نو ده توای چرتا ده ده موضوع تم وکی ده ده بچو پا مور پلار سا حق ده ده تم وکی خود دواری که نا یواز یو طرف تیرا تنکڑی تا خوش آره اکم بچی چی اللہ در کڑی ده دویم اللہ تا پوسکی ده دویم حقوق تی یو حق ده بچی ده ده چی تو تا وقت پا وقت نصیحت کی وقت پا وقت او دیزی که او فائده را تا ذکر کم اغا دا بچی تا چی نصیحت که که نا نو مناسب انداز مناسب وقت
ماته استوي کنده حکمت ډیر اوچت نعمت ته او دم د حکیم سړي خبرې دي د تعلق د چا سره ساتي او خیر سړي سره چې پوه هو سړي دې مناسب زیته ګوري مناسب وخت او انداز دا یو نیم دې بچی ته دومره نصیحتونه شروع کړي او په داسې انداز چې هغه بچی د دې نصیحت ته اورېدو نه مخکې ښه و اوس ښه ګډوډ شو که نه په مخه په مخه پوزي لدې راوستو بس دی نه نصیحت دا طریقه خو هم نه لري چې ته کم ځي کې هله کینې او بس را ټینګې کم ځي کینې او را ټینګې ژوند دې ولې لنډ تنګ کړو ښه بیا د مشر کشر په کې فرق نه کوي دا بس د شلو کالو هغه دی هغه به یې رانیولی او ستا دیسي او ته دغه او لیوه او زناوره او څاروي او بدتمیزه او دیسي به دي کوم او دغه به دي کوم او دغه شان خبرې هغه اوو کالو هغه چې دی هغه ته هم کوي سم خیال لکه ده ته بله تاسو حکیم ووایې نو بیا به تاسو هم حکیمان یې دا اوس د کوم ځي پوهه ده چې ته دا لوی سړی اته را ټینګ کړی ده ته دا خبرې کېدی شي دا نه موږ ته دا نه دي ویلي چې ته یېرېږې خبره د یېرې او د نه یېرېدو نه ده خبره د حکمت ده د پوهې ده دې وخت کې دی چې دا کم عمر دی شل کاله دا ډېر حساس عمر دی یا د دې نه را کم په دې کې که دې لاړ نو بیا به داسې ګمراه شي چې بیا به را ټینګول ګران شي په دې عمر کې به دې سره اوس ته د حکمت نه کار لی کله غوسه کله نه کله نصیحت کله نه کله سزا کله نه هر شي ته سړی ګوري او نن خو زه ته بیا هم زور مور استعمالی په مخه دغه درزه دروزه دي جوړ کړي دي او سبا له چې کمزوری شي بیا به څه کي بیا به ول کولی شي او کیدی شي د بعضو هغه بچي داسې ګمراهي او داسې بدتمیزي چې ګزارو کي به مور پلار باندې او کړي دي ګزارونه نو مور پلار باندې د بچي د حق ته چې وخت په وخت ورته نصیحت کوي خو نصیحت لبزه او انداز ګوري لکه اوس لکه زوی د ملګرو سره ناست دی او تا ولیدو اوه ای خرا نه دا طریقه ستا غلط نو اوس کیدی شي ماته یو کس وي چې تا راته د بچي نه پلار جوړ کړو دا د بچي نه پلار جوړول نه دي دې ته حکمت وایي هم دا بچی چې تا ورسره په حکمت کارو کې سبا له به الله ستا سترګې په دی یخوي او دا نن چې تا ورته دا پیپ نیولی د اوبو ده او یا دا سرمن دې ورته نیولې ده یا دا چوکه دې ورته نیولې ده زه منم چې ته ډېر زورور یې راپرځولی دی دی خو سبا له به بیا را ټینګ نه کړي که نه زما دا خبرې غلط دي نو بچي ته نصیحت د هغې انداز دی بل خبر ورته په داسې طریقه وکړه چې زړه ته یې کوزی شي او ته ماشوم ته ووایه کور ته راشي ماشوم دی او هغه عمر یې دی چې امر شوی دی چې لکه ده ته مونځ وایي تو ته زوی ته منزله تری تری سړي خو جومات ته ځي دا اوس د نصیحت یو انداز دی سړي منزله جومات ته ځي د ده په زړه کې دا خبره کېناست بیا ورو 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 په دې طریقې سره خلک نصیحت کوي یو ورځ انعام کېده تا له به ګوره زه دا انعام در کوم که سبق ته ووي که دا دې وکړو که دغه دې وکړو د دې انداز وي نو ډېر خفه کېږو به نه حقیقت به وایو زمونږ پښتنو کې ډېر هغه بچو ته د وعظ او د نصیحت په طریقه صحیح نه پوهېږي نو ځکه ته هغه بچي څه شي ښه ګډوډ شي ښه ګډوډ شي نافرمانه شي تنګ شي او دی مجبوره کی په دې کولو باندې یو ملګري ما ته کیسه کوله وی دلته زموږ دیره کې وی موږ ډوډۍ ته کېناستو وی هغه ماما خورۍ ته ووی ته نن کار نه تللی وی هغه وی یاره بس
ماما جی جو نن لگ ده پاتی شو بیا بزم ولی تو کار نیت لی ابز بیا بزم و نن غلطی وش ده پاتی شو نه ویز را ورا تو سگ نیت لی ابیا مگله یو بزگ او استاد سر ده مزدوری نه تی جدال تر اگله ایدر که خوبون لود که دگله ابیا وار باور داری شو داری شو وی آخر که تا کوی تسوکی جماعت ده مزدوری وی تسوکی زم مړه پښیب ځان دې را پښې دا کې جوړ کړل دې سړتي دي څه پلان یې دي څه سره کوم ته شو کی چې ماته را مزدورې وی هغه دې که څه دې شو کې ته چې دې په تمې ته مخې لري یا مشران وتی چې موږ ته ته مخې لري ته پرې خو دو خل کاری وکړو ته پرې قیامت پرې کته سړتي دې لګانو دې سړتي دې بغیر ته لوی سړې دې ما وډ کړه خو نه دې دوشت دې رښتو کړو سړې دې او ته د خلکو په مخ کې بي عزته کې اته ته ووي به زمانه غلطي شوي دی بیا به بس نو د یو نیم مشر د هغه نصیحت نه دی الله ساته هغه نصیحت نه هغه شرمولي لکه یو په عربي کې النصیحه یو د الفضیحه یو نصیحت خیر خوایی یو فضیحه سړی شرمول یکوس یو سړی چې ته ویلی دو چې سګرټ څکي عام نصیحت خبره کو یو دې به دې چې خلکو هلک ها پرو دې سګرټ دې ولې اسکو دا ته نصیحت کې دې ته ابه مزه دا وکړي چې دې سي ډوډۍ ته ټول نه سي ته ټیم کې دا موضوع راوړي دا یې نوم دې ټیم کې راوړي دا شرمولې غاړې ته کا او په هه کا ها کړه ټول په مخ کې دا ګناه کوي بیا خو سید کته ټول مخ کې نصیحت کوي چې هغه ځل ته پټوري ته خلکو ته وځه راکړه کې نو دې نصیحت سي ځان له طریقې دا صرف د مور پلار خبره نه ده ګورې بیا برانه خبره ډېره اوږدې شي استاد او شاګرد ښځه او خاوند وروڼه او خویندې د هر چا د پو کولو دپاره مناسب انداز چې دا خبره د دې زړه ته د دې زړه ته کوزې شي او دې تا نه او په دې په تا بدزنم نه شي نن سبا پورې دې هم ډېر خیال ساتي بچي بیا په په پلار باندې او په مور باندې بدزن او بدګمانه شي مړو یو دین دی هغه بچی سره ته دبري چې لکه مطلب دی چې دا پلار زما ازلی دشمن دی او بس په کوي کې دي چې ته سوري دی وي دته زمونږ سره لګی نه ته اوس کمه کړلې تا سره لګی ځکه هوته نصیحت کې هو مشکل دی چې د پلار هغه نصیحت انداز داسې برابر نه دی نو د زوی زړه ته دا پرېوتی دی چې دی زما دشمن دی نو د بچو سره دوستي وکړي دوی نه دوستان جوړ کړي دا ښه طریقه ده نن سبا د بچو د راټینګول نن سبا اوس هغه پخانې دور هم تللی دی ګورې چې یو سړي به وادم کړی او بچی به مو او د دې ښځې په مخ کې به پلار راټینګ کوو به غره به او به ورته کلی ناشو اوس هغه دور هم نه ځي اوس خو بے ادبی ڈیرا شیوی ہے نخت طریقہ داری چیر بچی نا دشمن دوستی جوڑ کے مل گرے نہ جو بیتا تھا راز خبر ہم کئی چیتے تھے مشکل لازی اب اس طرح خبروں پہ خوگم لگی اس طرح خبروں پہ خوگ لگی اس آگا آگ پخانے دور داغا وقت سر چلے دو خو پیار بکور ترا گئے وہ روب داب بے اب اسی ڈیر خبری بے نکولی غلی به ناسو او بله دا چې دی به څو پورې ناست وو نو واړه به په کمرو کې دن نه وو او ښځه به هم ډېره نه راوته سوای د دې نه چې ده ته را ډوډۍ کېږي دا د یو سړي وو روب داب مقام چا خبرې نه شو کولی او کمره کې به پټ دي سي وي وی راغلی دی وي دا په وخت کې روب داب وو سړي که څه خبره به وکړه چا پلار به سره بیا دوی منی شو ویلې وس خو چې را دې دوی شو غره توجه سلامونه سلامونه کې هغه وعلیکم سلام په دې نه وي او لا خزر ته وایي چې دغه ځکه کې برج خانه کې انګولې پروت ځان لره والا بیل دا دغه چې سره دې سوچ کې چې زما هغه شاید طریقه د بچو سره دا کوه نو نن سبا حالات بدل شي وي دي چې حالات بدل شي وي دي مور پلار له پکار دي چې وي وسرم او خيار شي دا خبره مانه لگه اگده شو خدا اهمه بچو تا وقت پا وقت نصیحت کوا او نصیحت
مناسب ته ګوره، وخت ته ګوره، انداز ته ګوره. خدری بچی ته نصیحت کو، اولنې نصیحت یا بونی اے بچی زما، انداز مطلب څه وی کنه؟ انداز دې ته وي ها، اے بچی زما. او دې په دې سړی خرا، ما په خپل ما دې وکس نه اورېدلی، ما د خپل بچی په باره کې ما ته وی دا په کې هغه مشر سپی دی، یعنی بچو ته سپی وي خپه وتي، وی دا په کې هغه مشر دی. نو چې تو ته سپی وي هغه خوی د هغه په رشتې د سپو شي. خدای اوس لکه خپه دی او دا سپی وي، او ده ته اوري چې دی متاثره شي او ما ته راواپس شي. راواپس به شي؟ نه راواپس کی. انداز مالک سات پاکی. یا بونی اے بچی زما، ډیر خلک دي سړي چې د خپل زوی نه ګیله کوي، خپه دي تي، خو ته دله قسم ورکه او تپوس وکړه، وایي اخري پیر تا خپل زوی ته آواز په دیس کله کړی دی چې اے بچیا، یاره دا آواز خو ما چېرته نه دی کړی. نو چې دې نه دی کړی تا نه هم کمی شوی دی. لا تشرک بالله، شرک مه کوه د الله سره. اولنۍ مسله دا ده، بچی به په دې پوه کړي عقیدی مسئلہ. ان الشرک لظلم عظیم، یقینا شرک خامخا ظلم لوی دے. ووصینا الانسان بوالدی، او مضبوط حکم کړو من انسان ته په مور او پلار دا غسر د خیګړی کولو دا موږ کې بګل الله رب العزت خبره چې انسان ته موږ مضبوط حکم کړو چې د مور پلار سره به خیګړه کې دا غسر به احسان کې. احسان وویل سورت کې اکثر موجود احسان دی، لیکن چې احسان یو د الله سره دی، احسان بل د مخلوق سره. ولې به د مور پلار سره ښه کې؟ نو پای کې خصوصي ذکر د مور کی، د مور دا ذکر اکثر ډیر په دې کې چې د مور ډیره کمزوري، او بل د مور حق د پلار دی نه لږ ډیر دی. د مور حق د پلار دی نه لږ ډیر دی، بل د مور غریب خپل حق نشي اخیستی. نو الله رب العزت دغه حق ډیر بیان کړی دی. حملته امه وهنا، اوچت کړی دی دې مور د ده وهنن په کمزورتیا سره، وهنن علی وهن په کمزورتیا سره، د پاسه د کمزورتیا نه. الله اکبر. یعنی د زنانه د کمزوري پیدایشي کمزوري ده، چې بیا دا ماشومې اوچت کړی ځان سره حمل، نو کمزورتیا د پاسه د کمزورتیا. او الله رب العزت چې دې کمزوري مخلوق له په دغه ورځو کې کم طاقت ورکړي، هغې ته پوس وکړه. یعنی که چا داسې معمولي شی چې هغه پاو کیلوم نه یو تالی در کړي چې دا به ځان سره یو کاله پورې ګرځې، یو سره به کینې پاسي او دسماتې کم خادي څومره به ګرانه شي، ځکه د مور حق دی، ځکه د مور حق دی. او ځکه الله رب العزت په دې خېټه کې د نوم دا نښه پرېښودلې چې دا درته یادیږي دا مور. کله نا کله سړی دې ځان ډېر غټ حسابوي چې زم څوک یم، نو هیڅوک نه د قضیې ته وګوره. په دې لار تا د یو غټې زنانا د یو غټ انسان نه خوراک کړی دی، وینه دې سکړې دی د هغې وینه. او چې د یو انسان وینه وڅکي او د هغې په وینه را لوی شي، او بیا هغې سره بدتمیزي کوي، بیا جګړې، بیا وایي دی دا نه پوهېږي، او زما ښځې تنګه کړې ده، او زما بچي تنګ کړي. کمزورتیا د پاسه د کمزورتیا. وفصاله فی عامین، او پرې کول د هغه د پیو نه په دوه کاله کې و، دا بله سخت. دوه کاله پورې پی ورکول. نو ځکه حکم الله څه وکړو؟ ان اشکر لی ولی والدیک، چې شکر ادا کوو زما او د مور پلار ستا. ځکه علما وایي دا یو څو خبرې یو بل سره تړلی شوي دي. اطیعوا الله واطیعوا الرسول. اوس که یو سړی د رسول مني، د الله نه مني، دغه رسول د منل ولم فایده نه ورکوي، او د منلی هم نه دی صحیح. او که یو سړی الله مني او رسول نه مني، دغه له فایده نه ورکوي، او د منلی هم صحیح نه دی. واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة، وکموز ورک زکات، دا مې وبسه تړلی شوي دي. او ان اشکر لی ولوالدیک،
زما شکر ادا کوا او د مور پلار ادا کوا. د الله شکر دا خو واضح ده، خو د الله نه بعد په دې دنیا کې چې تهیي که نه، هغه سبب مور پلار دي، نو دوی حقدار دي دې ته شکر ادا کړي. إلي المصير خاص ما ترى قرزيدل دي ستاسو. وإن جاهداك على أن تشرك بي أو كدوي زور را ولي پتابان دي چه شريك جوڑ كما سرا ما ليس لك به علم آغا سچ نشت تال رب آغيبان دي علم. مور پلار ده ته ده شرك وي ده ناروا كار ده ته وي پرون منگ دي بارك خبر کروا فلا تطعهما نو خبر ممن ده دي دوانو خدايا دكا وصاحبهما في الدنيا معروفا او ملگرتیا کهو ده دوانو سر پا دنیا کی نیک ملگرتیا سر دی چی تا تا ده گناه وی ملگرتیا سمتو وی ایزان سر دوستی کهو بار پلا رو کسو کی کرزو خواه سر کهو چی مور پلا ده کافیری که نه کافر نو بیا با سرم خکه او آغا بولا نمانی پا کم سکی چی دا اللہ دا شریعت خلاف ورزی دا بس سرد عدب و دا احترام نبا منیم سرد عدب و احترام. ابراہیم علیہ السلام دا غمان ذکر کردو کنه دا سورت حود کی سورت طاہا کی سورت مریم کی عفو سورت مریم کی چی کلتو او گر پلارو تا دوی زبا دی مرکم و زبا دی وشرم و زو رکش زما دا مخیر اگو تی سلامون علیک زلالم سلامتی آدی پتا. اگر که بیدی نی خطب و سر اخلاق خی استعمال خیال بیسات دی و اتبع سبیل من انا بیلی او روان شا پلار دا اگا چا پسی چرا گرزی ماتا ثم إلي مرجعكم بما ترى قرزي دل ديستاسو فأنبئكم بما كنتم تعملون نو خبر بدركم پاق عملون چتاسو يكوي يا بني اي بچي زما إنها يقينا دا دا كي إشارة يعني كي تريا بدأي تدا ذكي جدا الله علم وتبعيني گورا ويزويا كدا نيكي يا بدي ان تکو مثقال حبت من خردل کئی پاندازه دا دانی دا شرشم یو سڑه دا نیکی اکڑا دا شرشم دا دانی امرا یای بدی اکڑا فتکم فی صخرا بشی پا یو کانی کی دا دانه بیا کم زکی دا زرا پا کانی کی دا او فی السماوات او فی الارض یا پا اسمانونو کی یا پا زمک کی يأتي بها الله را بولي دي لرا الله يعني دا الله نسا نزايا كي او ندا الله نسا پتی نو دي كي يرم دا دي كي اميدون دي بچي لدا تربیت ورکا ها مراقبت الله دي تاوي بچي تدو خواهي چل الله لحاظ كوا وزويا الله گره دا سنة غافلة نزي تايني ستا حركاتيني ما دیو علیم نه دا خبره اوریدلی او هغه د بچو د تربیت خبره کوله عربی علیمو څه ناشنا خبره وکړه څه ناشنا وی مونږ بس جملې استعمالو او سوچ ورته نه کوو چې د هغې نه مونږ سره خشتي څنګه لکه مونږ بچي ته وایو چې سړی پې بس ښکاري یو جمله داده سړی پې بس ښکاري د دې پر ځای دا جمله شتي چې نه بچیه حرام دی فرق تو گوره ما تو پاٹیم سوچ رہا میں دفن دیر ناشنا خبر اکڑا یعنی اکر ناروا دی حرام دی تو بچی توی دا مکو پا دی سڑے بطخ کہری او اقبل بچی توی بچی دا حرام دی اللہ ناروا کری دی ایدوانو کی فرق نیش دی دی فرق پکی بچو لدی سی تربیت ورکی ہا بچی دزان نمه ای روا چی زبا دوکم زبا دوکم بچی دا اللہ نو ای روا او دو رکوالی نو تو ہے پا دی اللہ خپا کی گی پا دی خوشا لی گی چی دی دی سر رلویش چی دی پسر کی دا اللہ ای رئی بیا ان اللہ لطیف خبیر یقینن اللہ باریک لدن کے خبردار دے یا بونی یا اقیم الصلاة بچی پابندی کودمانزا
چې د عقیدې مسله بیان شو نو عقیده پسې مونځ راځي. او سبحان الله دا په هر شریعت کې دی. او بعض منکرین حدیث را پیدا شوي دي زموږ د پښتنو کې وایي مونځ له وایي د مولیانو ډېر زور ورکړی دی. وایي مونځ له وایي چا زور ورکړی دی؟ مولیانو. زه خو حیران یم، دا خو په هر شریعت کې دی. خو چې دی خدای حدیثونه خو نه مني، خو چې دا قرآن هم نه مني که. او حقیقت هم داری چې داسې خلک قرآن هم نه مني، خو د دې نه به څه وخت بعد انکار کوي. ورو ورو خلک انکار کوي. ورو ورو یو عربی عالم خو ته نشم ویلی، خو په ټی ویانو راځي. هغې ورځ دقې شان خبرې وکړې، ما په خپله واورېد پروګرام کې لګیو. وایي د الله د کتاب نه علاوه زه په هر کتاب کې شک کوم، اگر که بخاری مسلم زه پکې شک کوم. به دې نه دی مشهور شو. یعنی دیسه د گمراهی خبرې چې دیسه وکړي دیسه سړی څه کېږي مشهور کېږي. دا وخته پر دې چا ډېر نه پېژندو. بیا مشهور بیا دا فتور کړه چې سندرو ته چا حرام ویلي دي. دې سره ښه وچلېد، خصوصا بېدي نه. لکه اوس زموږ طرف ته هم هغه یو راوتی دی، هر شی وي دا شریعت کې نشتي، دا نشتي، دا بېدي نه. پسې څخ لګېدلی خوشحاله دي ورته. بیا مینه ور یېر وي د ده په شان تقوادار نشتي. بیا څه ورځې بعد دغه ورکو بیان ما واورېدو. وایي دا چا ویلي دي چې مونځ پرېښودو باندې سزا ده؟ حدیث یې ونوي چې مونځ نشتي، ضرورو کار کېږي. وایي ما ته دې په دې ټول قرآن کې څوک دا وښایي چې الله د دې سزا بیان کړي چې مونځ نه کوي څوک، د هغه دا سزا ده. ځکه تاسو له څوک دا چیلنج درکړي نو څه به ورته وایي؟ نه نه، دې قرآن کې داسې آیه شته چې څوک مونځ نه کوي هغه دا سزا ده؟ کوم ځای کې؟ لم نکو من المصلین. هغه وایي د دې مطلب داری چې موږ کافرانو، یعنی موږ کافرانو، موږ نه عقیده منله، موږ نه مونځ منو. لم نکو، موږ د سره ونو مونځ کولو والا، یعنی موږ د سره مسلمانان نه وو، ځکه وایي جهنم ته راغلي وو. دلته خو دا نشتي چې زه مسلمان وم خو کله نا کله یو مونځ پرېښودی. بیا حدیثونو کې شته، خو هلته هغه حدیثونو سره نه لګي، پیغمبر سره نه لګي. نو ده چې دا خبره وکړه او زما ذهن ته په دقې ځي کې آیت راغی، الله په توفیق شه، یاره ما دا څه ګټ کم عقل لګیا دی. ما وایي چې زموږ کم عقل له کومه د عربو سره هم دا نشتي. سورة مريم كي فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة منزون زايكرو واتبعوا الشهوات فشهواتو بسروان دي فسوف يلقون غيا زرد جديبة جهنم كندي تغرزو لكي أضاعوا الصلاة منز زايكره زايكو ده يتوي كلا كلا كول كلا نكول كل مرزي متابع ويكا چامات قرآن كي اخو جدا موز ده پرخوضو سزادا وده خيسو خبره ده چې پرون مولا ویډیو کته په هغه باندې الله رب العزت کینسر مرض راوستی او جړلی او دقې شانې وي چې زما څه پته نه لګي کېدی شي. زه ډاکټران وایي چې هغه ډېر اخري مرحله کې دی، ستا ژوند دی بیماری د هغه مطابق ډېر لږ دی. نو ما ته بښنه کوي او یو بل سره ښه ژوند تېروي او دا جړاګانې کولې. دوی سورج مخکې ته په حدیثونو پورې خاندل یاره علم یې کړی ده، خو ما ته وایي چې علم ورته نشو ویلی. لکه چې علم چا ته ویلی کېږي؟ چې قرآن او حدیث باندې پوهېږي او عمل کوي. خو چې قرآن او حدیث ته له نړۍ هغه څنګه علم شو؟ نو دلته وګوره، زوی ته امر د مانځه کوي، وامر بالمعروف وانهى عن المنکر، او حکم کوه په نیکۍ او منع کوه د بدۍ نه، واصبر على ما أصابك او صبر کو باغ مصیبت چې در ورسیږي تا ته. ولې داسې وایي؟ ځکه چې کله ته خلکو ته د ښه کار وایي او د بد نه منع کوې نو تکلیفونه به راځي. نو چې تکلیفونه راځي بیا وایي صبر کوه. ان ذلك من عزم الامور، یقینا دا د مضبوطو کارونو نه دي. ولا تصعر خدك للناس، او مکه گوه ننگی خپل د خلکو سره.
یا د خلکو د پاره. خلکو سره چې ملاقات کوي نینګې مه کږوه، معنی تکبر مه کوه. دا یو نیم سړی دومره متکبری چې خبرې ورسره کوي ګوري د ته نه. دا اکثر د ډېر مالداران متکبر متکبر وي چې خبره ورسره کوي نو دومره تا سپک ګڼي چې تا ته ګوري نه، نو دا مخې د اندقې شان اړولی. او صحیح ده، زه به صحیح ژبه وګورم بیا دې سړي ته ګوري ده نه مو لیدلي چېرته دا دلته مراد وي زوی داسې بنه کي. الله اکبر، څه اوچت پلار دی؟ یعنی معامله د الله سره به ستا څنګه یخ ورته وښوه. اوس ورته ووي د خلکو سره به هم معامله ښه کي. دا احسان هغه مرتبه ده، احسان د الله سره، احسان د مخلوق سره. ولا تمشي في الارض مرحا، او مگر زه په ځمکه کې په تکبر سره. ان الله لا يحب كل مختال فخور، یقینا الله مینه نه کوي د هر لوی کوونکي خپل صفتونه کوونکي سره. وقصد في مشيک، او میانه روي کوه په مزل خپل کې. چې په لاره روان نو مزل درمیانه کوه، نه تیز نه رو. دا رو تلو طریقه ده د صوفیانو ده، یا د صوفیانو حضراتو ده. او لږ به ورسره سټ دیسې کوک کي، نو سټ به دې دیسې او بالکل به د میږي په چال روان. عبدالله بن مسعود به وي د میږي په شان مزل کول دا د نصاراو طریقه ده. او نصاراو باره کې الله یو رهبانیت ابتدعوها، د پیري مریدي دوی راویستې ده. وي دا جزي ده، ما یې ولیدلی زما نه مخې ته روان. او ما څو څو پیري ولیدو، ډېره مخکینۍ خبره دي، محکمې سره خوا کې اوسېدو. اوس بل شام به روانو، دا لاسونه به دي شي د اخري د خېټې دا پرېم نه دي سره پراته وو په لارم. او دا شټ به سم کوږ ورو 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 به روانو. بیا په منځ کې مورېدو جومات کې، نو په منځ کې هم دقې شان ولاړو. شټ دي شي پوره وړېدلی امام به راپاسېدو د رکو نه او سجدې له به لاړ. دی به لا په راپاسېدو کې وو لکه هغه څه شي کې هغه بیټري ختمه نه شي، هغه اخري دغه کې چې هغه شي بیا باندې صبر ونه شي. ومې ورته بای خفه نه شي امیر صاحب، خو ما دا بیماري ده که تاسو یې قصدن کوئ، ځکه چې مشران یې موږ پوه کوي که نه. که بیماري خو موږ به غلي شو، بیا موږ نه پوه شي. انسان بدن الله پیدا کړی دی سي، او که دې کې حکمت وي او الله ته نږدې کېدو طریقې، نو موږ ته موږ چې موږ به شروع. ما ته وي دا جزیره ما کوم ځای کې دا راغلي وي؟ الله نه وي چې په ځمکه په تکبر سره مه ګرځه. نو ما تکبر ته څه ته الله خو مادام ویلي دي چې وقصد في مشيک، دې ته به ګوري نه ګوري چې روانې درمیان روي اختیار. نو د تصوف دا ډېرې خبرې دا په دین کې نشته. بل اوس پکې یو ویلي دي چې راته کلیپ راولی وو، وی بعض خلک د الله په ذکر کې دومره جوور ورشي چې غسل پی لازم شي، نه به ورېدی تاسو. یعنی خلک چې د الله دین واوري او ذکر کې ورننوځي، الله ورته رایاد شي، آخرت ورته رایاد شي، د سترګو نه اوښکې لاړې شي، زړه ورپېږي، په جسم یې غونه ذیق شي که نه. دغه شان کېږي. او آیتونه هم تېر شو چې مؤمنانو دا شان دي. اوس دا کوم مؤمن دی چې دغه ټیم کې دلی دومره خوند ورکو چې د ده نه په ده غسل لازم شو؟ دین ته ناست دی، غسل پې لازمېږي. دا وشتي، دا شتي. بیا پکې بله یو مسله مې واورېده، آخره زمانه ده په دې چې لا مخکې به سره وځي. نو دا ممکن دی، ممکن دی، دا د صوفیانو حضراتو خبرې دي. دا ممکن دی چې ښځه او ښځه د یو بل نه شهوت پوره کړي او الله ولا بچی ورکړي. ایوب را پیدا شوی هغه مخکې که تاسو خیالي د کرونه نه مخکې، ما په سیم یو ویډیو دوه کړو، هغوی دلته یو پیر دی او زه ولا کم وابي چې را مخامخ کېږي راشي زه ولا بوزم که د ده په خېټه بچی نه کو او الک الک بیا ماته
بیا هغه څه کسان وي موږ له ورځو ما سره په کوم بازو رابطه وکړه بیا لکه فتنه د ځان ته لرې ساتې بوزم به دي پیر صاحب له او که په خېټه دې بچی نه شو او بیا ګرځه بیا به په ما پسې ګرځي چې اوس به پوس بوځي چې دا به زله ختمه کړي چې دا د دې خلکو څه عقل دی څه نګه دی د ځان نه کیسې جوړول اوس دا دا طریقه چې سړ ته دي چې کوک پروت دي او دا ګورې زموږ په ملکونو کې په دې بعضو حق پرستو کې هم دا د عبادت نښه جوړه شوې ده ګورې د قرآن او حدیث دا وچې کوي که نه دوی کې هم دا داسې ودرېدلې دا که دا چې لرې نه تر جومات ته رانووتې او یو کس ته ولي او داسې ولاړ دی ماشاءالله ماشاءالله څه شي ماشاءالله څه شي نه ګورو څه نه دې تقوا دار ښکاري نو دې تقوا خو په تندي لیکلي نه تا ته کوم ځای پته ولې ودې شټ ته نه ګوري که نه زما دا خبره غلطه ښه او کوم یو چې بیا د مانځه نه راپاسي داسې لږ په طریقه داسې او داسې او ورو ورو ده ماشاءالله ولی وی تیم ها اجه زنه و دی دیندار سره دی خدا کب زیده دینداری تا دخکار شوا تو تو گرد منزل سی دیل سنگ زی و رپاسی سنگ پا دی اقل دا دی عربو دا دیندار نی ماشاءاللہ تو سی دا عربو که دیسی دیندار ایدره ها چرت دغم لیدلې چې دا په دې منځو کې دا د ځان نه دا غولو او ډېر رو کېده او ډېر یو ما لیدلې تاسو به زما دا خبره ډېره اوږده شو ابو له منډه په دې اخره کې چې کېناستو د تورک نه کېده خپل چې خپل لاندې رو له منډه به راپرېوتو دې طرف ته دیشي ایک اسرائیل کوک شي که نه ابو له منډه دیشي دیشي به پروتو دا ګوته به دیشي خو دې لکه څه نوي چلونه سړی کوي مړه راشه سپا دین له صحیح دین له دا رقم ځي تقوا ده سټ کګول په مانځه کې رو رو راوچتېدل امام پکې راوچت شوی دی سورې فاتحې پکې شروع کړې تله په لارې را روانې دې ته تقوا وایي څه او که دا تقوا وي نو دا تقوا خو نه ده الله پیغمبر کړې او نه صحابه کرامو کړې تا د کوم ځای نه دا تقوا راواسته نو په ځمکه چې ځي درمیانه روي تیز به هم نه ځي او تیز دلته د یهودو طریقه وه عبدالله بن مسعود وي مسلمانان به نه د یهودیانو په شان مزل کوي نه د نصاراو په شان وغدد من صوتك او خکتك باز اواز پل دا اواز تیز ساتل هر وقت چگی چوغاری هر وقت چگی چوغاری دا دا مسلمان شان نتی ها خو بازی وی ولی کل زورت راشی کل زورت راشی بغیر دا تیز اواز نکار نکی ان انکر الاصوات لصوت الحمیر یقینا دیر ناکارا دا اوازونو نخامخا اواز دا خرده وسلا رب العزت خپل نعمتونه قدرتونه بیانوي مقصد پکې دا دی چې دی الله په دې نعمتونو کې سوچ وکړي نو احسان مرتبې ته به ورسي دغه شان بل مقصد پکې دی په مشرکانو باندې رد کول او دا ایتونه واضح دي دا تیر شوي هم واضح وو خو بعضو ایتونو سره لږ ودرېده دا د معاشرې او د مسلمانانو د قوم دپاره ډېر فایده مني الم تروا ان الله سخر لکم ای نګوری تاسو چې بشک الله تابع کړی تاسو لرا ما فی السماوات و ما فی الارض هغه سچې په اسمانونو کې دی او هغه سچې په زمکه کې دی و اسبغ علیکم نعمه او پورا کړی دی په تاسو نعمتونه خپل یا را ورولې دی په تاسو نعمتونه خپل ظاهره و باطنه ښکاره او پټ خیال مده کنه نعمتونه د الله الله ما پورا کړی دی پتا سو ښکار او پټ نعمتونه موږ د الله په دې نعمتونو کې ګوره ډوب راته یو ډوب د الله په نعمتونو خو بیا هم د دې باوجود داسې مخلوق هم شتي ګوره داسې انسانان هم شتي هغه دغه مشرکان چې د الله په باره کې لګیا دي جګړې کوي ومن الناس من یجادل فی الله بغیر علم او باز د خلکو نه هغه څوک دي چې جګړې کوي په باره د الله کې بی علمه یا بغیر د علم نه ولا هدن او بغیر د هدایت نه ولا کتاب منیر او بغیر د کتاب ښکار نه واذا قیل لهم اتبعوا ما انزل الله
او کله چې ویل شي اغوی ته تابعداري وکړي د هغه څه چې نازل کړي دي الله. قالوا وی اغوی بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا، بلکې تابعداري کوو موږ د هغه څه چې موندلي دي موږ په هغې باندې پلاران خپل. اصل حقیقت دا دی، اولو کان الشیطان یدعوهم الى عذاب السعیر، آیا اگر که دې شیطان چې رابلي دوی عذاب د اور لمبو والته، یعنی دوی چې د پلار نیکه د لار رانیسي که نه، الله وی اصل کې شیطان یې رابلي اور ته، نو ته ورته ووایه اگر که شیطان تا دغه اور ته رابلي په دې طریقې سره، ته به بیا هم د پلار نیکه په طریقه روان یې؟ دا مطلب دی. نو د ډېرو جاهلانو به دا جواب چې او ها د دوی په مقابله کې دوی خو د پلار نیکه لار راونیوه، ومن یسلم وجهه الى الله، او څوک چې تابع کړي مخ خپل الله ته، دا هغه دی چې ما انزل الله پسې روان دی. د دې کار د دلیل سره دی، مخ تابع کول یعنی الله ته غاړه ایښوده یا اخلاص ته الله دپاره، وهو محسن او هغه ښایسته عمل کوونکی. ګوره د احسان خبره دي صورت کې ډېره ده. عمل کې احسان څنګه څه ته وایي؟ ټول نه ښه جواب مونږ نه اخو د الله سره چې کوم تعلق ساتو، خو د اخلاص خبره د رسول الله سلم په طریقه عمل. فقد استمسك بالعروة الوثقى، نو یقینا د منګولې ولګولې په کړۍ مضبوطه. وإلى الله عاقبة الأمور، أو خاص الله تأنجام دا كارونو دي يعني دا طولو بپتو لكي أجل پلار نكا پلار روان دي دا دا كارونو بمپتو لكي دا جل الله دا پار لگي دا بمپتو لكي. نوزك وي ومن كفر فلا يحزنك كفره، أو چاچ كفرو كو نو غمجن دي نكي تالر كفر دا غا. إلينا مرجعهم، خاص من ترا گرزي دل دا دوی دي. فننبئهم بما عملوا، نو خبر بورکو دوی تب آغا عملونو چی دوی کلی دي. إن الله عليم بذات الصدور، يقينا ألا پوه دي پاغ خبرو چی پسينو کی دي. نمتعهم قليلا، مزي ورکو دوی تلق وقت. ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ، بيابا فزورا یا بیا به محتاج کدوی، یا به مجبور کدوی لرا عذاب سخت، یا بیا به دیکه کدوی لرا عذاب سخت. هر معنی چی ورکی معنی داری چی پا زور به جهنم تا ورگزار کدوی سر و بلا چاره نی، او دومره بدبخت دی که نه چی ربوبیت دا اللہ منی. ولئن سألتهم من خلق السماوات والارض، او کچری تپوسو که تا دوی نه چی چا پیدا کری دی اسمانون و زمکا، ليقولن الله، خامخا ويدوي الله، قل الحمد لله، توا يطول صفتنا دا كمال خاص الله درجي. شي هرس دا الله دي، نبي ياخد الله دي لا يكتشف دا صفت يوشي، بل اكثرهم لا يعلمون، بل كدير دا دوينا نبويك. لله ما في السماوات والارض، خاص دا الله باختيار كيدي هاكا سجي باسمانون او زمكا كيدي، دوينا نبويك الله وي. او یقینی خبر ہے اللہ پا خبر ہے کی شک نیشی دوی نپوی چرا دومر عظیم رب دوی نسنگا ایر شوی دے او سنگا دس برخداران جوڑ کری. ان اللہ هو الغنی الحمید، یقینا اللہ اغب حاجت استائل شوی دے. ولو انما فی الارض من شجرت اقلام، او کچرت آغا سچ بزمک کی دید ونو نقل منشی، والبحر یمده، او درياب مددو كده ده، من بعده سبعة أبحر، ورستو ده دنا ودريابوني، ما نفيدت كلمات الله، ختم بنشي خبر ده الله. داسي عزيم رب ده زمكا كيجي سمرة وني دي لطول قلمونا، او درياب پورا سيشوا يا سيايشوا، او بياب دي پسي ودريابونا نور، او لكل كوا كوا دا اللہ شان با بیان نش ختم بنش، دا اللہ کریمات دا اللہ خبری با ختم نشی. ان اللہ عزیز حکیم، یقیننا اللہ زور ورد حکمتون والد. بعضو کافرانو دا خبر کرد و رسول اللہ سلم تا وی دا انسانان دا انسان خوال اللہ پا یو مرحلہ کی پیدا کرد، بیا پاگی بسی بلا مرحلہ بیا بلا مرحلہ، سمر مرحلو که دا انسان تیر شویده راگل پیدا شویده، دب اللہ قیامت پور سنگ را پاسی دیسے ایک دم
ځکه چې قبر کې خو څه مرحله به نه وي کنه د دې پیدایش اکدم به ډېره پاسي د خاورو نه. او دویمه ده چې دا دومره خلک به څنګه په یو ځای راپاسي، زه یو راپاسي دوه راپاسي صحیح ده خو دا دومره. الله یې جواب وکړو، ما خلقکم ولا بعثکم، نه دی پیدایش ستاسو او نه دوباره ژوندي کول ستاسو، الا کنفس واحده، مگر په شان د نفس یو دی. الله وی دا ټول کارونه ما داسې ښکاري لکه یو نفس سره چې کوم ټول را ژوندي کول او یو نفس را ژوندي کول الله ته یو دی. ان الله سميع بصير، یقینا الله اوریدونکی دی لیدونکی دی. الم تر اين قرت ان الله يولج الليل في النهار، يقينا الا ننباسي شف بورسكي، ويولج النهار في الليل او ننباسي ورس بشبكي، وسخر الشمس والقمر او تابي كري دي نور وسبغمي، كل يجري الى اجل مسمى، طول روان دي تريوي نيتي مقررتا، وان الله بما تعملون خبير، او يقينا الا باغسجي تاسوي كوي بوهج. ذلك دا دليل دي بأن الله هو الحق، يقينا الله ما حق دي، وأن ما يدعون من دونه الباطل، أو يقينا أغا تدير بلي سوى دا ألان باطل دي، وأن الله هو العلي الكبير، أو يقينا الله تشتي لوي دي. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله، أي تنقري يقينا كشتي رواني دي بدريابكي فنعمت دا الله سرا، يعني فرحمت دا الله سرا، ليريكم من آياته، دا دي دا پارا چه دروخي تاسو تا دا نخو دا قدرت خبلونا. دي درياب تاو گورا، دي کشتی تاو گورا، دي سیلی تاو گورا، دي اسمان تاو گورا، پا دقا ذکر پا دي لک ذکر پا دا الله دا قدرت دیری نخی ویلی. ان فی ذالک لآیات، یقینا پا دی که خامخا دلیلون دی، لكل صبار شكور، ده هر دير صبرناك دير شكر گزار ده پارا. قرد مؤمن جونم ده دوو بمنس كي ده صبر او شكر. وإذا غشيهم موج كالظلل، او کل چه پت کی دوی لرا چپی پشان ده غطو وريزو، کم زي کی پت کی پا دریاب کی پا دوی بانی چپی راشی دیسی چپی ده وريزو پشان، دعوا الله مخلصين له الدين، دعاګانې غواړي دوی د الله نه چې خالص کوونکي هغه لره بلنه دغه ټیم کې خالص شوي الله ته وایي. فلما نجاهم الى البر، نو هر کله چې بچ کی دوی لره وچیتا یا بچ کړو دوی وچیتا، فمنهم مقتصد، نو بعض د دوی نه درمیانه روان شي، بعض د دوی نه درمیانه روان شي. د دې مشهور تفسیر هغه دا دی چې مطلب دا دی چې بعض د دوی نه درمیانه روان شي، یعنی په هغه خپله خبره پاتې شي. بس اگر که دلته زړه ته دا خبر راځي چې ډیرو ځایونو کې قرآن کې الله دا خبره کړې ده چې دوی لوزونه کوي د الله سره، خو چې بیا کله دی وچې ته راوړي بیا شرک ته راواپس شي، نو ځکه دلته بعضو دقه معنی کړې ده چې مقتصد معنی چې بعض د دوی نه بیا په هغه لوز پاتې نه شي. خو نه، د دې نه دا بل ډېر واضح ښکاري، ډېر سلفونه نقل دی. بعض د دوی فمنهم، بعض په کې په دې درمیانه در پاتې شي، ګیرې نور هغه شرک ته راواپس کېږي، دا مطلب شو. او په وکې لو یو لکه عکرمه رضی الله عنه چې کومه خبره کړې وه په هغې ولاړو، او دوی چې په کې نور ونو خو هغه لږو چې پخپله خبره به پاتې شو. وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور، او انکار نه کوي د آیتونو زموږ نه مگر هر بېلوزه ډېر ناشکره. ولې ګوره ختار او کفور وي، بېلوزه او ډېر ناشکره، دا ګوره چې کشتۍ کې دی او چپې رالی او لوزونه کوي چې که زه دې بچ کړم یا الله نو زه به ستا بندګي کوم، نو دی چې کله راوړو شرک ته راواپس شو کنه نو بیلوزی وکړه. یوه بل الله پر رحم وکړو، نعمت ورکړو، د هغې نه شکرې وکړه، ځکه دا ذکر شو. یا ایها الناس اتقوا ربکم، ای خلکو وېرېږئ د رب خپل نه. ټولو خلکو ته دعوت دی، ټولو ته، مسلمان ته او کافر ته، خپل رب نه وېرېږئ. واخشوا یوما، او وېرېږئ د هغه ورځې نه. لا یجزي والد عن ولده،
چې نه بشي لري کولی پلار د زوی نه ولا مولود هو جاز عن والده شيئا او نه به زوی لري کوونکی د پلار خپل نه هیڅ شی څه شی به نشي لرې کولی نه عذاب سخته نه پلار د زوی نه څه سخته لرې کولی شي نه زوی د پلار نه دا خبره دسې ذهن ته واچوي چې هر ټیم مخې ته چې آخرت یو دسې ورځ روانه ده چې دا بچی د پلار پکې ماله فایده نشي راکولی ان وعد الله حق یقینا وعد د الله حق ده یعنی کومه خبره چې درته الله وکړه دا رښتینې ده فلا تغرنکم الحیات الدنیا نو دوکه دې نه کړي تاسو ژوند دنیوي ولا یغرنکم بالله الغرور او دوکه دې نه کړي تاسو په الله باندې دوکه درکوونکی شی یعنی د الله نه هم دوکه نه کړي که د دنیا نه علاوه مخکې خو دنیا ذکر شو چې دنیا هم دوکه نه کړي یعنی د الله نه هم وانړی اوس الله وایي هر هغه شی چې د الله نه دې دوکه کوي د هغې نه ځان لرې ساته په دې کې هر څه دننه راغلو د الله شان بیانېږي نو چې د دې الله نه دې څوک وانړی دومره عظیم رب دی ان الله عنده علم الساعه يقينا لا دغسر علم د قيامته وينزل الغيث او نازلي باران ويعلم ما في الارحام وغبويكي باغسجي برحمونو كيدي وما تدري نفس ماذا تكسب غدا او نبويكي او نفس تسبا كي سبا وما تدري نفس باي ارض تموت او نبويكي هس نفس تسبا كم ازمك بمري ديتا حدیث کی مفاتح الغیب ویل شوی دا غیب و کنجی آئینه چی دا سب دا اللہ سره دی یو قیامت بکل رایزی دویم باران بکل وریگی دا موسمیات والا اندازی لگی کل صحیحی کل نه نو اس حرج نیشتی که سره اندازه و لگی خدا با سروی که اللہ و گوختا یا دا بوی چی دا زمان اندازه دا یقینی خبر اختا نیشی که دا غیب و دعوه شو او دې مخکې ورځو کې دلته تیر شوي هبتکې د هبتې ورځې خو هبتې نه اتوار دا میسیج به راتلو ډېر سخت باران به کېږي او خیر وکړې ته سم کېدی شي راغلي او احتیاط کوو احتیاط کوو بېسې معمولي څاڅکي وشو د هغه اوسي هغه خپله دوی تجربه او هغه حالاتو ته وګوره مطابق خبره کوي نور علم چا سره دی الله سره د میاندو په خېټو کې څه دي څه دي معنی دې کې ډېرې خبرې راځي څه دي الګ دی که جنۍ څومره وخته پورې به یي روغ به پیدا کیږي که نه رزق ژوند هر څه دغې شان سبا به څه کیږي دې علم صب د الله سره نو چې چا هم دا دعوه وکړه چې ما ته د سبا پته ده دا کوټګر نجومیان پالګر پوه شي چې دا الله په مقابله کې ولاړ دی دښمني کوي نو د سبا پته نشتی نو تاسو ته دا نصیحت کومه په حیثیت دې ورور چې د سبا پته نه لګي نو ځان پسې وژنم ما ځان پسې مه وژنه بس د الله نه ښه امید ساته چې څه بهیي ښه به یي خو نننی ژوند پرې مه خرابوه دا ډېر سادهګان نه دي سادهګان به ورته ووایو دوی هغه کوم وخت چې تېروي لکه اوس موږ په دې ماسپخین ټیم کې یو او شلمه روژه ده د الله نعمتونه دي الحمدلله خو اوس یو سړی راولېږي ماضي کې سوچ کوي سوچ کوي دا ما نه داسې شي چې دا ما داسې کړی وی او چې دا ما دغه کړی وی او چې دا ما داسې کړی ساده نه دي ولې یعنې هغه ښکلې ورځ دې برباده کړه په داسې سوچ چې تاله پایده نه درکوي یا دې نه زیات ساده سړی دنه خو لا بیا هم څه کار شوی د غریب هغې ته حیران دی هغې کې سوچ کوي او بل سبا سوچ کوي دا به زه څه خورم او دا به یو هغه پلانی او علانی او دا که داسې شي او که دا داسې شي سبا خو له نږدې دی سبا خو ډېر نږدې دی چې نن وسوخه مې راغستی ښه اوس د صدور کمرې کور جوړ کړو ځان له صدور کمرې کور یې جوړ کړو ښه خوشحاله ماشاءالله دوه درې زامنې دي واړه واړه خو دې بیا هم کټ کې پروت دی سوچ کړي لیکن کور دی جوړ کو روزه پروگرامو کو خوشحالی کو الله دې مه دا ورځ راوست الله دې نعمت در کو ری جون نه خوش مزواله یو بل خبري سوچ ته وړه ما که سبا لدا لکن ودونو کی دا کمرې به پوری شي
تعجب مکو دا زمو سوچونی یه پختارو کنه نیشتی دیسی تازو که دیسو که نیشتی نیوز دیده مباره که سوائی اخپل جون اگه حاضر او رزی اگه خراب پکڑا سبا خو پتن لگی او دا اللہ لاز کی دا خوچی کم نعمت او کم ورزو اللہ ورکڑی وا اگه ام خراب پکڑا نو دا مازی پا دیر سوچونو او د مستقبل په ډیر سوچونو ډیر مدوانو سره ورغو مازی لازم سړی مخې ته راځي او مستقبل لازم سړی لګ ډیر تدبیر او سوچ کوي خو چې راکړه د حد نه واوړي نو دغه ورځ به پې خراب کړي دا کم ورځ چې ستا روانه ده دغه شان یو نفس ته دا پته نیشتي چې به کومه ځمکه به چې کومه ځمکه باندې به مري ان الله علیم خبیر یقینا الله پوه دے خبردار دے گورا د سورت پاوله کې الله رب العزت نعمتونه ذکر کړي چې الله اسمان پیدا کو دا او دا ټول نعمتونه د سورت په اخره کې الله وی چې دوکه نشي په دې دنیا باندې او دنیا په دې نعمتونه یعنی دا سره چې دوکه شي په الله د نیر شي دین بعد دی سورت السجدہ دری رکوگانی دیرش آیتونا مکی سورت تی مصحف کے دو دیرشم دی نازل دو پہ اعتبار سر پینزا ہویا دی دی یو نم دی مشہور سورت السجدہ زکر چی دی کی دا آغا مؤمنانو صفات ذکر شیدی چکل آگوی دا اللہ آیتونا ووری نو پس سجدو پریوزی دیتا سورت الف لام میم تنزیل ملکی حدیث کی دا نمرا کرے اگر بدی سر ابتتا شویل او دیتا سورت الف لام میم تنزیل السجد ملکی خد دیتا سورت المضاجع هم ملکی المضاجع ذکر چی دی که دا ٹکے را کرے المضاجع دیتا سورت سجدت لقمان هم ملکی دا لقمان سجدہ سمتب دا لقمان سجدہ سورت لقمان پسید سورت السجدہ کم یو آگا چی پا لقمان پسید نو ذکر دا اختصار دا پارا بازو علماء اجتحادی نم دیلے خود دے سجدت لقمان سجدہ دا چا سجدہ دا لقمان لقمان حکیم دیندار سڑھو کر نو سجدہ دا آگا مقصد دا سورت آگا دا انسان دا پیدائش حقیقت او دا دی انسان حقیقت دا بکی اللہ رب العزت بیان کرے چھے درشان دا ایمان او دا یقین موضوع بکی دیر بیان شئے دا چھے کم سڑی تا اللہ ایمان نصیب کی او یقین نصیب کی دا تصور کی او چاکی چھے ایمان نئی دا گن نخی او انجام دا بکی بیان شئے دا موضوعات دا قرآن حق کتاب دے دا خبر بکی بیان شئے دا دا اللہ دا قدرت او دا وحدانیت دلائل قیامت برازی دا غیر ثابتولو دلائل مجرمانو حال دا قیامت پورز دا ایمان نخی دا بکی بینشوی پا دین کی مشرطیا چاہتا ملاوی گی او دا شن نوری دیر خبری دا عبرت تا پارا اللہ بکی ذکر کردی چی دا دی صورت پا بارکی رازی صحیح بخاری کی دا روایت تا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في الفجر يوم الجمعة ألف لام ميم السجدة وهل أتى على الإنسان الرسول صلى الله عليه وسلم ده طريقه چې د جمعې په ورځ به د سحر په منځ کې اولنی رکعت کې سورة السجدة وي او په دویم رکعت کې سورة الدهر او ناشنا موږ ته ولې ښکاري نیکې خبر دي نه دي نو مسئلہ پا منگ کی دے دا مسئلین خبر منگ نیو او عیب بیا پا آگا چا لگو چی سوک آگا کار کئی آگا تا عیب نسبت کو نو مسئلہ خو ماو تاکی دے چی منگ دے دین نیو خبر او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم تنزیل الكتاب لا ریب فیه من رب العالمین نازل اول دا دی کتاب نیشتی شک با دی کی لطرف در رب العالمین
ام یقولون افترا ای وی دوی د ځان نه جوړ کړی دی بل هو الحق من ربک دا بلکې دا حق دی د طرف د رب ستانه څه شی قرآن لتنذر قوما د دې دپاره چې ته ویرې هغه قوم ما اتاهم من نذیر من قبلک چې نه دی راغلی هغوی ته هیڅ یېره ورکوونکی مخکې ستانه لعلهم یهتدون د دې دپاره چې هغوی هدایت عمومي عرب تی مراد دی اگر که ګور عربو کې د ابراهیم علیه السلام دین و صالح علیه السلام په عربو کې راغلی دی شعیب علیه السلام الله عربو ته رالیږلی دی پیغمبران عربو کې راغلي خو د هغې نه بعد بیا تورات او انجیل او دا کتابونه دا بیا الله بني اسرائیلو کې رالیږلی دی عجمو کې نو عربو کې ډیر وخت شی و چې پیغمبر پکې نه و راغلی صحیح دی د نورو هغه و یعنې هغه پیغمبران هغه دینونه په دوی منل لازم و هر زمانه کې چې کوم خو په عربو کې نه و راغلی نو ځکه الله و چې ته ویرې داسې قوم چې نه دی راغلی هغوی ته هیڅ یېره ورکوونکی مخکې ستانه نو معنی دا شو چې نږدې مخکې ستانه یره ورکوونکي ورته راغلي خو ډېر پخا راغلي دي بیا په منځ کې د بني اسرائیلو ډېر پیغمبران تیر شوي ها مخکې وایي چې دا کتاب حق دی دا کوم چې الله درلیږلی دی حق په دې دی چې دې عظیم الشان رب درلیږلی دی ګوره الله الذي خلق السماوات والارض خاص الله هغه ذات دی چې پیدا کړي دي اسمانونه او ځمکه وما بینهما و هغه څه چې په منځ دواړو کې دي فی ستت ایام په اندازه د شپږو ورځو کې ثم استوى على العرش بیا یې برابروالی کړی دی په عرش باندې ما لکم من دونه من ولی نشتې تاسو لره سوا د هغه الله نه هیڅ دوست ولا شفیع او نه سفارشي چې الله ونه غواړي نو ستا سفارش هم څوک نشي کولی او دې شي دوست چې تا د قیامت ته سختونه بچ کی دا د الله نه له څوک نشتي افلا تتذكرون آين نسيتنا خليتاسو يدبر الامر من السماء الى الارض تدبير كيد كارونو دا اسمان نجم كتا ثم يعرج اليه بأخيج يغت دغكار في يوم باغورزكي كان مقداره الف سنة چه انداز داغي زركال دا مما تعدون داغي نجتاسو اشماروي دی آیت کی غٹا مسئلہ را گری دا مفسری ہوتی جدا زر کال کبھی ہوتی سبحان اللہ بلوز میں تفسیر کا تو نو پخانے تفسیر دے سلف دا وقت ناغی دل تیویلی اللہ عالم ویزا پا دینے ہم پوا وہ بس دا قیمت دے چی کار اللہ تبرا کیجی زر کال کے بس اسی دا اللہ نیر دا آگے نیکانو خلق دی بارے کہ علماء دیر خبری کردی خو بس آقا دا مناسب ہو گرنے لیکن بس اللہ تب واسپارو دا اللہ کتاب دے یہ رہا دا سنے چی رکھولی نمی دی سا خبر ہو جی اللہ میرا ہوئی نیسی او سمنگ دے زمانی پاگا مولا با تعجب ہو کی چینا اس پا منبری او ویزد دعوت ورکوم اللہ ترب تو باقا اللہ دروگ جوڑی او داگا اللہ پا دین پورے خان دی او پیغمبر پورے خان دی او مسخری کے او ٹوبی کے او لیادو باللہ دی کے دیر اقوال دی واضح و مشہور دو دی زبا تخب آسان بیان کم جتا بے پوش یو وی اللہ تا یعرج الیہی فی یوم کان مقدارو الف سنہ دا کار چی کم کی یا لئی کئی تدبیر دا کارونو دا اسمان و دا زمکی سوک کئی اللہ دا کار بھی اللہ تا خیجی پا دیسی ورز کی چرا گئے اندازہ سو کالا دا زر کالا یو قول دائی چی دینا مراد دا قیامت ورز دا والتا اشکال دارا چی قیامت ورز کو پنزو زر کالا دا نو جوابی دا کیوی دا قیامت ورز پنزو زر کالا دا خود دا ہر حال زر کالا دی ہر حال زر کالا دی اللہ عالم دا بازوی لی دی او بل چی پا دی سر سری سر دیر مطمئن کی یا غدا چی تدبیر دا کار دا اللہ چی کئی نو ملائکو لا اللہ فیصلور کی چی دا نافذ کئی
الله فیصله ورکی چاله ملائکو چی دیسی بکوی نو دا ملائک را کشی دی زمکی تا اگه فیصله نافیزه کی بیا لرشی پا اللہ پسی نو دا دوی چی را کزی گو خیجی زکر چی دا اسمان نزمکی تا 500 کال مزل دی او دا زمکی نبی اسمان تا 500 کال مزل دی سوشو زر کال مما تعودون پا آغا شمار کی چی منگ شمارو یعنی عام و خلکو دا پار دا زر کال اگر که دا ملائک پا کی زر زی رازی او دا تفسیر دا سلی زرطا پریوزی والله اعلم ذلك عالم الغیب والشهاده دغه ذات پوه دی په هر پټ او په ښکاره العزیز الرحیم زورور دی رحم کوونکی دی الذي احسن كل شيء خلقه هغه ذات دی چې ښایسته کړی دی هر هغه شی چې پیدا کړی دی هر شی چې الله پیدا کړی دی هغه یې ښایسته پیدا کړی دی ځکه مسخرې مه کوئ د الله په دې بندګانو پورې بلکې عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بھی ویزه دی زناور پوریم نشم خاندل یریگا ما جگه چی مخلوق دا اللہ جی نو مکوی دا اللہ پا مخلوقات پوری مسخری رب العالمین چی سم پیدا کیا کسی دی خیست دی ودی کوی خی و بدع خلق الانسان من طین او شروع کردی دا پیدایش دا انسان دا خطینا د جمعې په ورځ به رسول صلی الله علیه وسلم دا سورت ولی وی یو وجه دا ده چې په دې کې او په سورت الانسان کې د انسان د پیدایش باس هغه شوی دی او بله دا چې جنت باس په کشتی د جهنم نو د آدم علیه السلام پیدایش هغې ته اشاره ده بله آدم علیه السلام په کې جنت ته ننوتی دی راوتی دی او دې سورتونو کې دا موضوع ده او در شان قیامت پر ازی بارک اللہ فیک قیامت تذکر بکیر نلتو دی انسان اصل چی انسان پیدایش شروع کرده دسنا دا خطینا ثم جعل نسله من سلالت من ماء مهین بیای گرزوله دی نسل دا در اخکل شوی اوبو سپکونا ثم سواه بی برابر کده و نفق فیه من روحی او پوکیو کو پدکی در روح پلنا سمطلب در روح پلنا بارک اللہ فیک یعنی پدکی چی دا کم روح واچاولا دا روح چا پیدا کردی دا اللہ نو خود اخپل روح نے پکی پوکیو کو کنا دا مطلب چی و جعل لکم السمع والابصار او گرزولی دی تاسو لرا وَقُنَا وَالْأَبْصَارَ وَاسْتَرْقِ وَالْأَفْئِدَ وَزُلُنَا قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ لَكْ تَاسُ شُكَرَ دَا كَوَي وَقَالُوا أَوَيْدُوِي دا وست مشرکانو خبره کم رب چی دا انسان پیدا کرده دوی دا آغا رب بارک داوی وَقَالُوا أَوَيْدَا كَافِرَان اَئِذَا ضَلَلْنَا فِي الْأَرْض آیا کل چی ورک شو منگ پزمک خاوری شو اِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِید آیا منگ بخام خواب نیوی پیدایش کیو تعجب کی اصل وجہ دادا بل هم بلقاء ربهم کافرون بلکہ دوی دا ملاقات در بخبل نمون کردی قل ورتو آیا یتوفاکم ملک الموت ملکی بتاسو ملک دا مرگ فرشت دا مرگ او دا سی نم دے دا ملک الموت چی منگو تا ملک الموت ہوئے زکر چی دا اسرائیل اسرائیل دا پا سی حدیثونو کی یا پا مسند حدیثونو کی نیر آگر صرف اسرائیلی روایات تی چی دا ملک الموت چی ساگانی ردنم اسرائیل دے اللہ عالم خود دی پری خود غور دی پری خود غور دی او ملک الموت و توائے الذي وكل بكم اغچ مقرر کړی شوی دی پتا سو باندې ثم الى ربكم ترجعون بیا بر خپل ته ورګرځول کیږي تاسو یعنی بیا بر ته پته ولګی چې الله سره ملاقات شتي او کنه الته حال ته ګوره ولو ترى اذ المجرمون او کچرته ویني تاغه وخت چې مجرمان به
ناكسو رؤوسهم كتكون كيد سرون اقبلوا عند ربهم فنز درب ددوي ده الشرم وده زلت تلاسة بسرون كتني ولي قروي بس ربنا أبصرنا وسمعنا اي رب زمن ولد المنغ وأوريد المنغ فرجعنا نواپس كمن وسوي چه منغ واوريدهم او منغ وملي ده يعني منغ منوستا خبره منغ واپس کا ولي نعمل صالحا چه عملو كنيك إنا موقنون يقينا من يقين كون كيو ودي سي كده خوني شي كنا دو دنیا کی گمراه شي بیا واپس لخوني شتي وس الله وي چی ما دام کولای شو چی در سر دا جهنميان نه ټول لمي هدايت ور کړي او ټول دا اخرت منلي ودي سي ونا کړه ولو شئنا او كشرت غوخته من لآتينا كل من هر نفس هداية داغا ولكن حق القول مني مگر ثابت شهد وينا زمان يا زمانا لأملأن جهنم چخام خاردكم بجهنم من الجنة والناس أجمعين لپیریان و انسانان و طولنا جنت و جهنم نکیر کچرت اللہ دا تو خلق را جمع کرده وے پا ہدایت بانی نبیا پا کی جنت و جہنم اگا نکیدو نزکا امتحان دیسی دے فذوقو بما نسیتم لقاء یومکم هذا بس و سکی پا سبب ددی چی هیر کڑو تاسو ملاقات دا ورزی ستاسو چی دا دا ددی ورزی دا ملاقات تاسو هیر کڑو انا نسیناکم یقینا من هیرو تاسو تاسو دا ورزی هیر کڑی و مکتا سویر کڑی وذوقو عذاب الخلد او سکی عذاب دا همیشوالی بما کنتم تعملون فسبب دا اگا عملونو چی تاسو بکول خردیب مقابل کی اگا منون کی انما یؤمنو بی آیاتنا الذی انما یؤمنو بی آیاتنا یقینا ایمان لری پایتونو زمن الذین اذا ذکرو بها حق کسان چکل نصیحت ورکڑی شدوی تا پاغی سرا پس سرا آیتونو سرا مؤمنانو تا لگ بدا پا توجو ووری دا کم چی قرآن تناسی و پا بل دنیا کی دا گوی پر دیرا ہم دے چی مؤمنان کل ووری آیتون دا اللہ او گوی تا نصیحت کی گی پا دے خرو سجدا پریوزی اگوی سجدہ کون کی وسبحو بحمد ربهم او پاکی بیانی سرد صفتون در رب داگوی وهم لا يستكبرون وقیلوی نکی دلیل اسے دے دا تول خبر دلتا اہم خبر اسے دے سوچ پکی کئی بارک اللہ فیک او چی سوچ کئی نو اگر بودی یعنی اس دو قرآن ورم اسی بودی پروتی او اللہ برا تب دے خوب کی اس خیج دا سمت لب جا دیسی چی سوچ کئی نو سب ای اب بیدار ای زکر ماتا اس دے جی دے آیت تب اگر لک سوچو کئی ہاں بل صفت دا مومنان وورا تتجافا جنوبهم عن المضاجع بیلیگی آڑا خونا دا دوی دا تلایانونا دا شپی دا دوی آڑا خونا بیلیگی دا تلایانونا دانے چی دوی تلایانو کی دیسی پراتی لکا بعض رویتونو کی دا منافق نخرا گلی دا ویدے دا شپی دیسی ویدے لکا لرگے بلکل دیسی چی خوزی نا نو دا یونیم باز کٹ تختو نبکی دا سوجی چی سار منز دے یا تا جود دے یا اللہ یا دول دی نا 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 ہاں لگ پکی دا گوری پیس بوک او ٹک ٹاک او دا شنوی نبکی لگ گوری دی ٹیم پکیشتی دی لبا ٹیمو باسی خو بی آخوان ہو رہی روی بس اللہ وی مومنان دیندارا دا گوی اڑا خونہ پکی دا شپی
په بازو یسو کې بیلیږي د دې تولایانو نه. اړخونو د بیلیدو څه مطلب دی؟ راپاسي. یدعون ربهم، دعاګانې غواړي د رب خپل نه، خوفا و طمعا، په یره او په تمې سره تعجود کوي د شپې. ومما رزقناهم ينفقون، او د هغه څه نه چې ورکړي دي موږ دوی ته خرچه کوي. الله به دوی له ډېر څه ورکوي. ایسو څه خیال چې د شپې خوب خراب کړي او الله ته ولاړي، دله به الله څه نه ورکوي. ځکه الله وایي فلا تعلم نفس، نو نه پوهېږي هېڅ نفس، ما اخفي لهم من قرة اعین، په هغه نعمتونو چې پټ ساتلی شوي دي دوی لرا د یخوالي د سترګو نه. هغه نعمتونه چې سترګې به پې دوی یخېږي او الله ولا پټ ساتلی دي، د دې هېڅ نفس ته پته نشته. دې کې تیزي ورکول مقصد دی. او صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث دی، د ابو هريره رضی الله عنه رسول صلی الله علیه وسلم وی وی الله وی چې اعددت لعبادي، ما د خپلو نیکانو بندګانو دپاره هغه څه تیار کړي دي، ما لا عین رأت، هغه له اوسه پورې یوې سترګې هم نه دي لیدلي، ولا اذن سمعت، او نه لا غوږونه اورېدلي دي، ولا خطر على قلب بشر، او نه د هغې هغه شان څنګه چې دی هغه شان تصور په زړونو کې لا نه دی راغلی. داسې نعمتونه الله پټ ساتلي د دیندار خلکو له، او د دوی سترګې به پیخي. الله دې موږ ته زموږ والدینو ته نصیب کړي. خو هسې نه ملاویږي، دې ته ورسره غوږ کېږده. جزاء بما كانوا يعملون، بدله ده په سبب د هغه عملونو چې دوی کول. دا د څه بدله ده؟ تش د ارمانونو کار نه دی. ځکه الله اوس ګوره څه وایي: افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا، آیا نو هغه څوک چې مؤمن په شان د هغه چا دی چې نافرمانه؟ یو شان کېدی شي نشي کېدی، نو بدلم د دوی یو شان نشي کېدی. لا یستوون، برابر نه دي. تم د قانون یاد کړه، د خلکو سره دوستي دشمني دم په دې بنیاد کې. دیندار بی دینه یو شان خو نه دی. ستا بچی په دې کې دیندار بی دینه یو شان نه دی. ښځې دي د یوې نه زیاتې دیندار او بی دینه یو شان نه دی. او دیسې پسې بیا ځه، ځکه چې هر هغه سړی قیمتي دی چې هغه الله ته قیمتي دی. او الله ته کوم سړی قیمتي دی؟ چې دیندار دی، الله مني. ګوره فرق ته. اما الذين امنوا وعملوا الصالحات، هر چا کسان دي چې ایمان راوړی دی او عملونه یې کړي دي نیک، فلهم جنات المأوى، نو دوی لره جنتونه د اوسېدو دي. نزلا بما كانوا يعملون، میلمستیا ده په سبب د هغه عملونو چې دوی کول. موږ ته دې هم الله نصیب کړي. واما الذين فسقوا، او هر چا کسان دي چې نافرماني کړي ده، فمأواهم النار، نو ځای د اوسېدو د دوی اور دی. کلما ارادو ان یخرجو منها، هر کله چې اراده وکړي دوی چې راوځي د دغه اور نه، اعیدو فیها، واپس کړی کېږي باغې ته. وقیل لهم، او به ویلی شي دوی ته، ذوقوا عذاب النار، وسکئ عذاب د اور، الذي كنتم به تکذبون، هغه چې وایي تاسو چې دا به مو دروغجن ګڼو. تاسو خو چې د عذابونه نشتی کنه، نه نیوسه کوي. الله وی د دې نه مخکې، د دې غټ عذاب نه، د آخرت نه مخکې واړه واړه عذابونه به هم زه په دې نافرمانو راولم. مصیبتونه، امتحانونه، قحط، قیدیان کېدل، مرګونه، دا عذابونه په دوی لیکلی شوي دي مخکې د آخرت نه. ولنذیقنهم من العذاب الادنى، او خامخا وبسکو موږ دوی ته د عذاب نږدې نه، دون العذاب الاکبر، مخکې د عذاب لوی نه. نږدې عذاب به پهم راولو د لوی عذاب نه مخکې. لوی عذاب کوم ځای کې دی؟ آخرت کې دی. لعلهم یرجعون، دې دپاره چې دوی راوګرځي خپل کفر او سرکشۍ نه. الله وی د دوی نه لوی ظالمان څوک نشتی. ومن اظلم ممن ذکر بآیات ربی، او څوک دی لوی ظالم د هغه چانه چې بیان کړی شي هغه ته آیتونه د رب د هغه.
ثم أعرض عنها بأمخوالي داغينا إنا من المجرمين منتقمون يقينا من دا مجرماننا بدلا أخلو يا غستن كيو وسألوي چه قرأ دلت ألوي وداغة چانا لوي ظالم سوك دي چه دا الله آياتونو تبعيني كو ديت مخوالي يعني دن لوي ظالم بل نشتي ولي بدا مخ دي مشرکانو علو دا آياتونو دا اللانا أقول دا عجيبة غنالة چه تال الله سن كتاب دركو نو سألوي چه كتاب خوما موسى عليه السلام لم ورکره كدو دي بارا کی شك كيري يا عجيبه وتخكاري ودا ساول پر خدا كار ندهشه ولقد آتينا موسى الكتاب او يقينا ورکره ومن موسى عليه السلام تا كتاب فلا تكن في مرية من لقائه نو مكي اگتا پا شك دا ملاقات داغنا من لقائه دي زمير كي زمير چا تراجيه دي مفسرين دو قوله دي يو تمكي اگه پا شك كي دا ملاقات دا موسى عليه السلام دا الله سرا ملاقات شو ها كم زي كي کوئی تور بانتی نوی پیغمبر پا در کی شك مكوا یا ملاقات مطلب داري تمكي اگه پا شك كي دغه تورات نه چې الله ورکړو موسی علی السلام ته د یقیني خبره وجعلناه هدى لبني اسرائيل او ګرځول موږ دغه کتاب هدایت د پاره د بني اسرائيل وجعلنا منهم ائمه او ګرځول موږ په هغوی کې امامان یا د هغوی نه امامان د دین مشران يهدون بأمرنا چلار بيخو وخلقو تا بحكم زمنگا لما صبرو هر کلچ اغوی صبرو کو دیز کی یو دو دری خبری یوا پا دین کی مشرتیا داد اللہ رحم دے چا اللہ ونو قواری نکی دلیل پی داری وجعلنا منو منگ پا کی امامان جور کرو تا کار چاو کو اللہ کو بلا خبر دادا چی دین کی مشرطیتا تا علی ملاویگی چی کلب بیان کی اقا دین کم چی اللہ را لے گلے یهدون بی امرنا لار بی خوا خلکو تا پا حکم زمن او لار زمن دا مطلبو نئی دیکی درے ما پا دین کی مشرطیتا علی ملاویگی چی کلب سڑا صبرو کی لما صبرو بلا دا دین دا مشرانو سر دا مناسب دی چی دوی با صبر دیر کئی ولی با صبر دیر کئی نا اخو صحیح شوا صبر با دوی دیر پا دے کئی یعنی خد جواب دادے چی پا دین کی مشرال دی دے خد جواب ندے مرتبی مطابق دوی دی مرتبی تو گوری چا اللہ والا پا دین کی مشرتی آور کرا نو صبر بم دیر کئی امتیار نبڑی وکانو بی آیاتنا یوقنون اووی چی پایتنو زمان بے یقین کو إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة يقينا رب ستاب في سلوكي بميز دويكي بورز دا قيامتكي فيما كانوا فيه يختلفون باقي سكي چي دوي باقي كي اختلاف كو قيامت بورز بدي اختلاف بتو لك چي سوك پا حقو دا قيامت منون كي نمنون كي الله رب رزت اس بيا دلائل بياني خا اخبر قدرتونا بیانی چی دی که سو چکی که نزا چی کم رب دا کارونا کولیشی اگه تا قیامت راسته سگران تی بلا دا چی کم رب دا کارونا کولیشی اگه تا سو تبا کولیمشی نو چی سوچ با کیو که دیری فائدی با کیلی اولم یهدی لهم ای ندخ کار شویدوی تا کم اهلکنا من قبلهم من القرون چی سمر تبا کری دی منگ مخ که دا دوینا دا پیڑونا یمشون فی مساکنیم دوی گرزی پزینو دا سیدو دا غوی کی ان فی ذالک لآیات یقینم پا دی که خامخا عبرتون دی افلا یسمعون آینو ناوری دوی اولم یرو آین گوری دوی انا نسوق الماء الى الارض الجرز
چې بشکر روانو من اوباز مکی شړی تا وچ از مکه دا شړ از مکه دا الله تو بروانی کړی فنخرج به زرع نروبا سپاگی سر فصل دی اوبو سر تاکل منه انعامهم وانفسهم چې خوري دا غینه ساروی د دوی او نفسونه د دوی نفسونه دوی څه مطلب دی فخپله مخري افلا يبصرون اين دين غوري سوچ نه کوي چې کوم رب په دې قادر دی هغه قیامت هم راوستی شي کنه نو دوی به وخاندل ویسې د فیصلې ورځ به راځي کله قیامت به یادو ویقولون متى هذا الفتح ان كنتم صادقين او وایي دوی چې کله به یې دا فیصله کوي تاسو رښتینی فیصلې نه مراد څه دی قیامت ورځ قل ورته ووایه يوم الفتح فورزد في سلي لا ينفع الذين كفروا إيمانهم فايدة بنا ورك يغ كسانو تا چه كفر کرده ده إيمان دا غوي فاورزو بچه قوي وائي چه مگ إيمان را وڑه ده قو إيمان بفايدة ندر كي ولا هم ينظرون او نبا غوي تا مهلت ورکده كيگي چه را مگل لك مهلت راكا دنیا تا زو بيا رزو الله مهلتون نشتی فأعرض عنهم نما خوالا ود دوينا في الحال دا دوينا ما خواله هذا سورة مكي سورة وانتظر انتظار كوا إنهم منتظرون يقينا ديهم انتظار كون كدي استاسو انجام بم معلومشي او ده مشركان انجام بم معلومشي قرأ فأولا كي ده قيامت تذكروها د صورت په اوله کې الله رب العزت قیامت باز کړی چې قیامت به راځي د صورت په آخره کې د باران راورول او د فصل راویستې ذکر کړو نو قیامت به داسې راځي لکه څنګه چې الله دا ځمکه دا وچ ځمکه راژوندۍ کوي دغه شان به الله رب العزت دا مړي هم راپاسي د قیامت دپاره د هغې نه بعد دی سورت الاحزاب نهر کوګانی درې اویا آیتونه او مدنی صورت دی درې دیرشم دی مصحف کې نازلېدو په اعتبار سره نوی دی نوی نمبر نبی لس کم سل الاحزاب ورته په دې وایي ځکه چې دې کې د کافرانو د ډلو د احزابو تذکیره راغلې ده مقصد د صورت د رسول صلی الله علیه وسلم حق بیانول داغه دفاع او داغه د اهل بیتو دفاع او شان در رسول الله صلی الله علیه وسلم په زیب بیان شوی دا موجود دا اما عفوا دا مقصد موضوعات ته صورت رسول صلی الله علیه وسلم ته پکې احکام بیان شوي دي چې یو سړی ښځه په ځان باندې حرامه کړي دا مسله پکې بیان شوې ده ښه یو چا ته زوی ویل چې دا زما زوی دی دغه شان د منافقانو حقیقت پکې بیان شوی دی د خندق په ورځ چې الله رب العزت د مؤمنانو کومه مرسته کړې ده د هغې تذکیره پکې شوې ده او دغه شان د رسول صلی الله علیه وسلم بیبیانو ته چې اختیار ورکړی شوی و د هغې تذکیره پکې ده قصه د زید او د زینب رضی الله عنهما او د هغوی د نکاح خبره پکې بیان شوې ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم بعض نمونہ بعض صفات پکی بیان شوی دی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم کورت دنوتو آداب پکی بیان شوی دی دوشان در زنانہ در حجاب و در پردی مسائل پکی بیان شوی دی مؤمنانو در پار پکی بعض توجیحات او نصیحتو بیان شوی دی در منافقانو او در کافرانو انجام پکی بیان شوی دی دیر عظیم الشان صورت تی او احکام پکی دی دا دیر تیملی خونبو کوشش کو چی خبر مختصری بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوہ النبی اتق اللہ اے نبی ویریگ دا اللانا گورے دا سورت السجد پا آخرک اللہ پیغمبر تا امر کرو فاعرض عنہم مخوالا ودا دوین امر چاہتا دی
پیغمبر ته دې صورت ابتداء د هغه اوامر نو شو چې پیغمبر ته دي یعنی خبره لادته ده ویریګه د الله الله پیغمبر ته ویریګه د الله ګور او مونږ کی چې ته ویل الله نو ویریګه ولي وسلې انت ته بده نه چې الله نو ویریګه الله پیغمبر ته ویریګه د الله نه ولا تطع الكافرين والمنافقين او تابداري مكه ود كافران او منافقان ان الله كان عليما حكيما يقينا الا ديبوها حكمه ولا ها چکلت تابداري د كافران او منافقان پريدي سبكه واتبع ما يوحى اليك من ربك او تابداري كو داغس چي وحي کي تا تا د طرف د ربستانه ته فائدې د کوي پیغمبر سره گنجائش نشتی چې د وحی نه علاوه د بل څه تابعداري وکړي شتي زما او تاسو سره کوم ځای گنجائش راغی چې زه خیر دی بابا او مذهب او نکاح او کلی او ملک او موږ ته د گنجائش ته کوم ځای نه ملاو شو چې پیغمبر ته نشتی وتوکل علی الله ان الله کان بما تعملون خبیرا یقینا الله پاک عملونو چې تاسو یې کوئ خبردار دی وتوکل علی الله ځان سپاره په الله باندې وکفا بالله وکیل او کافی دی الله ذمہ وار اصل کې ګوره سبحان الله مسله را روانه ده ډیره غټه هغه ده چې چاته زوی ووې په خلا دې سره دې زوی کیږي نه نو که دې خپلې ښځې له طلاق ورکي د چا چې ورته زوی ویلو د هغه سره نکاح کیږي که نه کیږي دا رواج به الله ربالعزت ختموي ځکه چې په هغه جاهلیت کې دي چې زوی دی ورته ووایي بس دې د خپل زوی په شان شو نو د ده لور ستا څه شوه انګور شوه انګور سره خو نکاح نه کیږي او دا مسله ګرانه ده او رسول الله سلم ته هم ګرانه ده د اول نه ورته الله ګوره څه وایي و یو خو به د کافرانو منافقانو نه مني بیا ورته وایي وایي تابعداري د وحي کوه بیا ورته وایي په الله ځان وسپاره کنه بیا ورته وایي کافي دی الله ذمہ وار دا ټولې خبرې مقدمه ده مقدمات دي یو خبر روانه صبر وکړه خو چې ته ورته د مخکې نه تیار یې اوس یې بګوره الله ربالعزت په څه طریقې سره انسان پوه کوي ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه ندی ګرځولی الله دې او سړی د پاره دوه زړونه په سینه د هغې کې په یو سینه کې دننه دوه زړونه نه نو دغه شان یو سړی د دوو سړو زوی کیدی شي کیدی شي نشي کیدی الله موږ دې سي پوه کوي ګوره ښه او دغه شان د دې دنیا او د دې مخلوق دوه معبودان کیدی شي نشي کیدی نو بیا وایي چې دې سم نشي کیدی چې یو ښځه دې ستا ښځه مي او ستا دې مور او خور م شي دې ته زهار وایي زهار مسله بیانوي لکه یو سړی ووایي خپلې ښځې ته ته په ما دې سې لکه مور یا ستا شا په ما دې سې ده لکه د خور دا زهار ده او د دې مسله به په صورت المجادله کې راځي چې سړی به څه کوي نو جاهلیت په دور کې دا وه چې چا به دیسې ووایي بس خبره ختمه شو نو دا ښځه وایي د ده څه شوه دا وایي د ده مور شوه الله وایي داسې کیدی شي چې یو انسان دې د دوو زنانو نه پیدا وي لکه څنګه چې یو سینه کې دوه زړونه نه وي یو سړی د دوو ښځو نه پیدا کیږي د یو کس دوه میندې څنګه شو چې دی مور ده او دا ښځه مور شوه مور کیږي نه ها د هغې خپله مسله ده هغه را روانه ده زار د الله د خبرو نه څه په ښایسته طریقې سره موږ پوه کوي خو که موږ پکې سوچ وکړې وما جعل ازواجکم او نه دي ګرځولي ښځې ستاسو اللائي تظاهرون منهن هغه چې زهار کوئ تاسو د هغوی نه امهاتکم میاندې ستاسو دسته سمیان دی ندی وما جعل ادعیاءکم ابناءکم او نیدی گرزولی دخلی بللی شوی زامن ستاسو چی پا خلی رو بلی دسته زوی سنگ شو زوی خوب دیل چایی
چانه چې پیدا نو ستا زوی څنګه شو؟ الله تا په دې پوه کوي. لکه یو کس دی عبدالله ابن احمد، عبدالله د احمد زوی، د احمد نه پیدا دی، چې وایي نه عبدالله ابن خالد، یا داسې عبدالله ابن خالد و احمد، عبدالله زوی د خالد او زوی د احمد کیدی شي؟ ما داسې نه چې څوک راته خوب کوي چې کیدی شي، نشي کیدی. ځکه الله څه وایي؟ اوس ګوره، ذلکم قولکم بافواهکم، دا وینا ستاسو ده په خلو ستاسو. څه به ته دی په خلو ستاسو؟ حقیقت یې نشته، هسې په خوله ورته وایي ځوان زوی دی. والله یقول الحق والله وایي حق لرا. الله پکې دې ته نه ګوري چې دا رواج پخانی دی او که نوی دی او خلک به خفه شي او که نه. الله حق وایي، وهو یهدی السبیل، او هغه هدایت کوي نیغې لارې ته. ادعوهم لآبائهم، راغواړئ دوی پلارانو د دوی ته. مطلب دا دی چې کله راغواړئ نو د دوی نسبت د دوی پلارانو ته کوئ. دا یې مطلب دی. هو اقسط عند الله، دا ډیر انصاف دی په نیز د الله. فإن لم تعلموا آباءهم، نو که نه پیژنئ تاسو پلاران د دوی. فإخوانكم في الدين، نو ورونه دي ستاسو په دین کې. ومواليكم، او غلامان ستاسو دي. لازم نه ده چې رشته به د سي رشته به د زوی او د پلار وي. الله وایي که پلاران یې درته نه معلوم، نو بس دغه ستاسو ورونه دي کنه، یا ستاسو غلامان دي مری دي. رسول الله سلم بیا زید ته ویلي وو که نه، وي انت اخونا، ته زموږ څه زموږ ورور. دا الله وایي دا رشته ولې څه کمزوري رشته ده؟ غټه رشته ده. وليس عليكم جناح فيما اخطأتم به، او نشتی په تاسو ګناه په هغې کې چې خطا شئ تاسو په هغې سره. مخکې څه شوي دي تاسو خطا شوي، الله تاسو په هغې نه رانیسي. ولكن ما تعمدت قلوبكم، مگر ګناه ده په هغې کې چې اراده وکړي زړونه ستاسو. قصدن هم د زړه نه څه کار کړی، بیا الله هم په دې رانیسي. وكان الله غفورا رحيما، او دي الله بخنكي مهربانا. النبي اولى بالمؤمنين من انفسهم، پیغمبر دير مهربان دي بمؤمنان وباندي دا نفسون دا غوينا. الله اكبر، يعني من پزان دمرا نيو مهربانا سمرا جي پیغمبر بمو مهربانا. او دا نه خدای ته مهرباني کوي چې موږ ته دا مسلې بیانې. او یو خبره ته بل وکم، یعنی یو ډېره غټه مسله را روانه ده. الله به رسول الله سلم ته وایي چې ته به د زید د ښځې سره چې طلاقې کوي سره به واده کوې که نه. خلک به اعتراضات کوي. الله د اول نه د مؤمنانو او د خلکو په زړونو کې د رسول الله سلم دا شان اوچتوي. پیغمبر دادی، پیغمبر دادی، پیغمبر دادی، بیا ورته واده وکړه د زینب سره. نو هلته خو پیغمبر هغه شان دومره بیان شوی دی چې خولې پس بندی کړي دی الله رب العزت. نو دلته وایي چې پیغمبر په دې مؤمنانو د دوی د نفسونو نه هم زیات مهربانه دی. او بله ترجمه دا ده، النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم، پیغمبر ډیر حقدار دی په مؤمنانو باندې د نفسونو د هغوی نه. یعنی موږ زموږ د دې نفس په موږ دومره حق نشتی څومره چې په موږ باندې د رسول الله سلم دی. خو هسې په خبرو کې موږ بیانو، دا زموږ صرف خبرې دي. حقیقت به وایو د پیغمبر حق وي په ما زما د ځان نه زیات دی. بس ځکه ځي پورې ودرېږه وایي څه کړي دي موږ داګه دپاره، داګه د دین دپاره. او حق ته ګوره، وازواجهو امهاتهم، او بیبیانې داګه میان دي د دې مؤمنانو دي. الله اکبر. پیغمبر حدیث کې راځي چې پیغمبر د امت دپاره د پلار مثال لري. نو بیبیانې داګه میان دي شو. نو بیا زه حیران یم دې شیعګانو روافظو ته، وایي د رسول الله صلی الله علیه وسلم
بعض بیبیان ولیعذ بالله وی هغوی فحاشي کړې وه، نو چې سړی په مور دا بهتان لګی چې مور زموږ دې سوه. وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله، أو خاوندان دخبل ولي باز داغوين دير لايق دي بميراس كي دبازونا في كتاب الله بحكم دالاكي من المؤمنين والمهاجرين دا مؤمناننا ودا مهاجريننا. رسول صلى الله عليه وسلم جكال مدينة تراغي هجرته كو حالات دا مسلمانانو دير كمزوري، خصوصا دا كم مسلمانانو د مدینه مکی والو. نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیسی چلو کو چیر دوی پا منس کی رورولی قائم اکڑا، یو انساری یو مهاجر، یو انساری یو مهاجر. اگر دومره مضبوط رورولی و چی دوی با دیو بلن میراسو موڑی مکی سورة الانفال کی و نور زینو کی تذکرہو چی سورة النساء کی چی بی اللہ منسوخ کر، نو دلتا اس اللہ منسوخ کر چی نا میراث ته یو بل نه وړه په دې باندې خپلوان ډیر حقدار دي. و اولو الارحام خاوندان د خپلولۍ دوی ډیر حقدار دي، باز د بازونه ټول یو شان خو نه دي حقدار کنه، نو دوی ډیر حقدار دي فی کتاب الله په حکم د الله کې حقدار دي. د چانه؟ د عام مؤمنانو نه، د مهاجرینو نه. ها خو یو بله خبره مشتی، یو شی داسې مشتی سړیتوب مشتی، ګورئ خیر خواهی مشتی یہ چاہتا چی دیسی ہوئے کہ نا لکرائش منگ نتا پوسی کی وی زمانگی رور دے اوگا مرشوی دے، زمانگ رور مرشوی دے و زمانگ پلار جوندے ہو، بیا زمانگ پلار اون مرشو دی میراس کے دی رور برخ رسی نا دی دی برخ نرسی ولی سکر جکر دے مرکی دونو پلاری جوندے ہو. خا بیا مطلب لکا دی دل دی بچو دو بکیم سنیش دی گورا، یو شریعت مسئلہ دا، یو سڑی توب و اخلاق تی سیدہ چا اللہ والا برخہ ندور کردے او تاکی سڑی توب نیشتی اخلاق نیشتی تا سرا تیرا زمان رو رو دا دا غب بچی دی زا خیر دا دویل پاکی سر مقرر برخہ ندہ خوز دویل پاکی دو مصور کے جوانی پی روانی دلتا اللہ وی سیدہ چی دا دی ملگرو دوستانو رونو اجکم خپلوان ندی دوی مقرب رخنیش دی وسوی اللہ الا ان تفعلو الى اولیائکم معروفا، مگر دا چی کوئی تاسو خپلو دوستانو سر نیکی، دا نیکی دروازه خونه دا بنده کنه، داری چی بیا یو چگه سڑه وی چی یرا اللہ خو اگا میراس منسوخ کو، نو خو میراسی منسوخ کو، خیگڑا نیکی دا خوی ندی منسوخ کردی که دای منسوخ کردی ہاں ده باتي. كان ذلك في الكتاب مسطورا، دي دا حكم بكتاب كلي كلي شوي، كتابنا مراد لوح محفوظ دي يعني دا مخ كينا دا خبر لي كلي شوي ورسر الدام لي كلي شوي وچي دا بالله منسوخ كي. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم، أو كلي چي واغست من دا پیغمبراننا وعد داغوي ومنكو استانا، خیر ہم دیکھیں دے پیغمبر شان بیانی اٹول دستے دلائے سا خبر روانا خلق با پیترازات کینو اللہ و تدا خلق تیاری او دا پیغمبر وطم تیاری اس پیغمبر توی چی گورا گورا ما دا پیغمبران نم لوزون آگستی اتا نمی ملوز آگستی دی نو چی لوز دین آگستی دی لوز دا دین دا بیانوولو نو چی زرط سویم آگا با بیانی اگر که اگر دا زید دا خیصر نیکائی زکر تا سیم که پا دی قرآن پوش ہوئی کنی دی که ناشنا خون پروت تی خوچی سڑے بی پوش یالا پا دی بازو زمان دیز روز خوزی دا چی نازیر ولم نوریزی چی روزی دا جون بگور سنگ تیری کی کل سڑی تا قرآن کی اٹک ایراشی ونا ریسی پی سڑے سر غم کی چی رو دا ایٹکی بس مانی مطب یعنی اگا بلکل پی اگا ذہن نہیں کولاو شو اگا جی مکمل کولاو شو او دی بازو ویل یعنی خب شپیتاو یا کالو خب سپاو یو مال نرازی چی تر جون تیر کڑے سنگا دیو تیری یہ سنگا نو لوزون اللہ دا پیغمبران ناغستی دیو تانا ومن نوح و ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ بن مریم او دا نوح او دا ابراہیم او دا موسیٰ او دا عیسیٰ زوی دا مریم علیہم السلامنا
اولی وی طول پیغمبران نیل وزون آگستی دی خدا پینزه پک خاص ذکر کرو داغ اولو العزم دی او بلده چی ردوی شان ایرخ کارکو و اخذنا منو میثاقا غلیظا او آگستی و من داغوین وعد مضبوطا ليسأل الصادقين عن صدقهم ده دي ده پاره چه اغه تپوسو که ده رشتی نونا ده رشتی آوه نا داگوی ده کار الله ولی وکو ده پیغمبران نلوزون ولی واغستو چه تاسو با لازم تبلیغ کوی تاسو با خبر رسوی وی ده دي ده پاره چه بیا ده پیغمبرانو نتپوسو کم ده دوی ده کار پا باره کی قیامت بروز با تپوس کی او داسی عدل و انصاف والا با چا دی چه دی پیغمبران نمم تپوس کئی او دا چا دی چی لگلی شیوی دوی نمم تپوس کئی نو دلت دا چه تپوسو که دی رشتینونا رشتینونا سوک مراد دی پیغمبران دا گوی تپوس تو که دا گوی دی رشتی او پا بارا کئی رشتی اصلی دا گوی سرا وحی چه دا وحی مرسولی دا کنا و اعد للكافرین عذابا علیما او تیار کڑی دے کافرانو لرا عذاب دردناک قیامت پورز دے کافرانو انجام دگا دے ہرچی مؤمنان دی نو اللہ رب برزد خدا گوی سر احسانات پا دنیا کم کڑی دے پا آخرت کی بم کئی ذکر ہوتا ہوئی وی نعمت رایات کئی خوا اشارہ کئی غزو خندق تا روانو آیتونو کی بدا خندق دا غزا باس کی زاغ غزا تفصیلی نیشم بیناولی چی وستا وستا کینم او جیسے کے منگت حضاب قصہ ٹولا بیانک اما پا سیرت کی بسو درسونو کی بیانک کردی دا خلاصہ دا گئی داوہ چی دیتا غزو خندقم وی خندق کن دیتا وی او دیتا احزابم وی احزاب ڈلو تا وی زکر چی منافقان و کافران مشرکان ددوی دا ڈلی ٹولی را جمشی وی او پا شریک ده هجرت پا پینزم کال پا مدینه باندی عمله کرده وا اوی منگ اخبال بدل اخلو لزر لخکر راوسته و ده لزر و کسانو لخکر او یهودیان کمچی مکه کی عفو مدینه کی اسیدو خصوصا بنو قریزا دوی پا کی غط کردار ادا کرده ده خبیسان او منافقانم دنو نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اچانک چی کلا خبر شو چرا روان دی سلمان فارسی رضی اللہ عنہ تو یا رسول اللہ کن دبو کنو دی ٹیم کی بل سنیشتی منگ سرا نو درے گوٹی شکل کی مثلث شکل کی رسول اللہ علیہ وسلم کن دا کنستی دا لست لس گزا او سخ جمعو او دا آلات نو دا کمچی مس منگ سرا دی گزا دیتا سوچ کوئی او دا سی سخت پا مومنان راغلی وا وجہ سختی سدہ چی یو خود طول کافران را جمع شوی دی بلگٹا مسئلہ مدینہ کی دن منافقان و یہود دا گوی ملگری دی و سوچ کوئی نو صحیح شو چی دا کن دینا پا کن دا خو مسلمانان و زن محفوظ کو آغا زینا نیشی روڑے دے خود دی کن دینا چی دیکھو دی دوی سر سکی یو سخت خونا دا بل جمع ہو بے مدینی جمع کتازو کی چاری دلینو دیر یخی دیر سخت جمعی دا مدینی نن سوا پا دی عبادیانو وسائلو کی دمر یخی تا سوچو کی چاگا ورزوی دا بسنگو وسائل نیشتی اگر عبادیانی نی او برده چی مسلمانانو مانلو گموا فقرو لسی دنیا لادیر پرا خشیوی نو نزک صحاب کرامو چی کل کارون کول نو خیٹو پوری کانی تڑلیو او رسول صلی اللہ علیہ وسلم دو کانی تڑے لیو او دین بار بار ویم قربانی غواڑی سخت غواڑی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بخپل اگوی سر خواڑی اوڑی روڑی صحابہ کرام دیر انہا روایت نکل دی چی پا دی گیر کی دی گیری پا دی ویختو کی خواڑ پرتو دی سر پا دی ویختو کی خواڑ پرتو او منگ دا سی معمولی کن تکیسی دا اللہ دین تکینو یو سم بیدی سیو چی او کم سکی چی بس سخت کان اراغ انو ملگرو بر رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا آوازو کو یو معجزو چی آقا بولا کشی ایسا شیر آوازو بس آقا دل دل شو اصل کی دے جنگ چی دے
یعنی دشمن ته مخامخ مسلمانان نه دی ورغی یو بلی په غشو وشتو پینزل سورزی پینزل سورزی دا جنگ چلی دلی دی کوټو د سرو زنانه دن دی او سړی بهر دی راوتی دی کارونه کوي کارونه مطلب یعنی دین په خدمت کې لګیا دی او د ښځو سره په کوټو کې یو بل قسم سړی دی منافقان هغه هم کوټو کې ناشي صرف په دې کې دو مسلمانان شهیدان شوي دي دو مسلمانان شهیدان شوي دي او درې کافران پکې مردار شوي دي بیا الله رب العزت په دوی باندې سیلې راوسته او ملایکې راولېږل او هغوی وویرول او دوی وتښتید چې د هغې که څوک علم زیاتول غواړي ستړی کوم هم نه که څوک علم زیاتول غواړي نو هسې برکتي شپې ورځې دي هغه سیرت چې کوم موږ بیان کړی په هغې کې به د احزاب هغه بیان راواړوئ یو ما ته پته نه شي چې څو برخو کې دی خو یو څو برخو کې دی او هغه واورئ اجر به هم ډېر شي علم به هم ډېر شي ایمان به ورسره هم ډېر شي يا أيها الذين آمنوا وإيمان ولو اذكروا نعمة الله عليكم رايات كي نعمة دالة بتاسو إذ جاءتكم جنود كلا شراغ لتاسو تلخكري فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا نراولي قلمن باغو يبان دي سلي أو دي سلخكري لم ترواتي نلد لتاسو أغام وكان الله بما تعملون بصيرا او دي الله باغ عملون شتاسويك ويلدنك اذ جاءوكم من فوقكم كلا شرال لغوي تاسوتا دبر ترفستاسنا ومن اسفل منكم او دكوس ترفستاسنا واذ زاغت الابصار او كلاشي كجي وجي شويسترجي وبلغت القلوب الحناجر او ورسيد الجلنا مروتا وتظنون بالله الظنونا او جمانون كوالتاسو فاللغبان دي قسما قسم جماننا هنالك ابتلي المؤمنون دغوخ عزمي خكري شوب مؤمنان وزلزلوا زلزالا شديدا او وجر قولي شوب وجر قولو سخت سرا الله ويدغا سما زلزل راغلي وبا مدينة باندي خير دا كم سړي چې دغه ټیم کو هغه دل الله پیدا کړو موږ ته دا خبر ډیره ګرانه ښکاري او وګرانه خو هغه سړي دل سو پیدا وو لایقو لکه څنګه چې موږ د دې خپلو کارونو دپاره مناسب یو دې ټک خطا مونځ چې کله ناکله سړي سملونته کې قرآن روالي دوه مخه تلاوت په میاشت کې یا هفته کې نو داسې هغوی د هغه ځي سره او د هغه وخت سره او د هغه اعمالو له الله پیدا کړي تاسو قسمه قسم ګمانونه کول معنه ده تاسو کې مؤمنان هم راغلل منافقان هم راځي منافقان هم ظاهره کې د هغوی په صف کې دي نو مؤمنانو په الله ښه ګمانونه کول منافقانو وي زه لاړو تباه شو غرق شو وسلد أبوي خبرك وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض أو كلتشوي منافقان ووغكسان جبزلون داغويك مرز دشكو ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا وعدنا ذكري منسر الله ورسول داغا مگر دوكدا چغې کړې کله سخته ډېره شوه که نه او ایسوم نو ټول دروغو ښه هغه الله چې وي مرسته به کوم او پیغمبر وي مرسته به راځي او لاړو تباه و برباد شو موږ وي ځکه څه ووي واذ قالت طائفة منهم او کله چې ووي یو ډلې د دوی نه د چا نه منافقانو نه لږ خو دا ټیمه وزر وباسي خیر لږ سات پاتې يا أهل يثرب مديني ولو
د مدینی زوړ نوم یثرب. لا مقام لكم نشتی طاقت ستاسو فرجعون واپشی. دا خبیثان په دی دي منافقان چې پخپله خو جګړه نه کوي، دا خو واضح ده، خو چې هغه څوک کوي هغه هم واپس کوي. لا مقام لكم ستاسو د ودرېدو طاقت نشته، دشمن مخې ته راځي، مړه ځان هم لیونی جوړ کړي، لس زره کسان ناغلي، مدینه د هر طرف نه راګیره ده. نو دی وي او دی بل طرف ته الله اکبر. هسې که الله مونږ ته دا نه بیان کړی، مونږ دې څه خبرېږو؟ او داسې تازه خبرې دي د الله زما دې د کعبې په رب قسم وي چې پکې سوچو کې، داسې نه سړی پکې سوچ نه کوي، هغه ماته ووایي چې ستا خبره غلطه ده، چې پکې سوچو کې او د ایتونو سره روانې، لکه ته چې د خندق غزا روانې او ته په مدینه کې ناسي دي سي درته بیانوي. ويستأذن فريق منهم النبي او اجازت غوښتو یوې ډلې د دوی نه د نبي صلى الله عليه وسلم نه. یو طرف ته لګیا دي وایي ستاسو طاقت نشتی، بل طرف ته خجي طاقت نشتی خو تاسو راسره ملګري شئ که نه؟ نه نه، الله وایي تاسو سره ملګري کیږم نه، لاړو اجازه لري د پیغمبر نه. سوي يقولون وي إن بيوتنا عورة يقينا كورنا زمن خالدي. من بتلي يا رسول الله قال دكور كيسوك نشتي زنانة دي من بمجمل راوتي وي وازا منغا مور ده بودي ده اغا پلار ده اما شمانان والي دي نو كور پداغ ده. الله وی وما هی بی عورا و ندی اغ خالی. الله خو پوه ده پار سکه نه، حقیقت خو پیجی دو که دو کور که پیغمبر لب دو کور که مومنان اللہ لب نور که. اصل خبر ده ده ای یریدون الا فرارا، نغواری دوی مگر تیختا. ولو دخلت علیهم من اقطارها، او کچرته داخلي کړی شي لخکرې په دوی باندې د طرفونو د مدینې نه، یعنی کچرته د کافره راننوځي د مدینې په دې غاړو. ثم سئلوا الفتنه، بیا وغوښتی شي د دوی نه فتنه. فتنې نه مراد کفر او شرک دی، یعنی کافران راله او دوی ته ووایي چې څه وکوي کافران شي. لآتوها خامخا راځي باغی ته، وما تلبثوا بها الا يسيرا، او ایثار به نشي دوی په هغې کې مگر لږ. خامخا به دوی کفر ته واپس کیږي. الله وایي د سر به ایثارېږي نه، معمولي که ټیم ولګي نور خو به قبلې قبلې ډارې. بعض علماء ویلي بها کې ضمیر مدینې ته راجع دی، یعنی که دوی کفر وکړو خکاره دنه خو کوي لګیا وي، خو که خکاره د کافرانو ملګري شو نو دوی به په دې مدینه کې هم بیا ډېر وخت پاتې نه شي. ګورئ ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل، او یقینا دوی وعده کړي و د الله سره مخکې. لا يولون الادبار، چې نه باړی شاګانی. وكان عهد الله مسؤولا، او د واده د الله تپوس کړی شوي. هله وځي د الله سره څه کړی وو یاره تاسو دی، او چې په دې موضوع کې هم څوک ودی. الله وایي دوی لوزونه کړي وو. لا یولون الادبار، هغه ایت مې ته ووایي، هغه ټکی مې رته م ووایي چې دوی به شاګاري ناړې. هله وځي څه کړی وو دوی به د مؤمنانو مرسته کوي. لا یولون الادبار، او پخپله به تختي دلته دي نه. خو چې کله زه تپوس وکړم چې مرسته لوځي د څه کړ، یو سړی ماته ګوري لوځي د څه کړ هم ته قید ته وګوره کوم چې موږ وسو وي. لا یولون الادبار، لوځ دا دی چې نه باړی شاګانې خپلې. قانون لوځ د الله دی، خو به تپوس کی، خو دوی دا لوځ پوره نه کړو وتختېدو. الله تسوي قل ورتوايا لن ينفعكم الفرار، فإذا بدرنا كتاسو تتيختا إن فررتم من الموت أو القتل
كو تختيدي تاسو دا مرقنا يا دا قتلنا وإذا لا تمتعون إلا قليلا أو بدغ وقت بتاسو لا فايدي در نكريشي مغر لك وقت يو سلا و تختيدو دي جهاد نزا ولي و تختيدو ومرق بكي دي الله وجدت و تختيدي دا تيخ تغطال فايدنا در كده مرق بي أمرازي د مرګ نه خوته نشي پټېدې یو څو ورځې مزید وي وایله بیا هم مرګ دی نو ځکه ورته وایي اوس ګوره قل من ذا الذي يعصمكم من الله ووایه څوک دی هغه چې بچ کی تاسو د الله نه ان اراد بكم سوءا که اراده وکړي په تاسو باندې د تکلیف او اراد بكم رحمه یا اراده وکړي په تاسو د رحم کولو سوک شتی چی ستاسو او دا اللہ پا منز کی شی شتی که اللہ دا منی سخت راولی نو سوک نیشی جدا سخت بند کی که اللہ دا منی رحمت راولی نو سوک نیشی جدا رحمت بند کی نو دا مرگ نا دا جیهاد نا تیختا او جیهاد حکم دا اللہ دے نو چی دا اللہ دا حکم نا تاسو وطختینو ستاسو سخت اللہ جدا اللہ دا عذاب نا بند شی ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا او نب مميد اذا زانون دبار سوى دالا ندوست او نمددگار كلا عذاب براغي بيا بي سوكني بي سر قد يعلم الله المعوقين منكم يقينا بيجني الله من كون كده جهاد نستاسنا من گویا کنه چی دوی سکار کهو خلق بیده جیهاد نمانه کهو اللہ ایده ما تا معلوم دی پت پت بگرزیدو ها مدینی با دی کسو که بگرزیدو کنه مسلمان بولی دو جیهاد لبروان سکی او زم جیهاد همانه دیوانه شوی جیهاد دزی لدی کساو سر مقابله که یوازی قرش کنه دی پلا نی قبیله پلا لزر کسان دی تلی ونه یارا او دیسی منافقان پا هر زمانه کشتی چاگتا منا کئی دسنا دین داری خد دلتا دلتا گٹ دا گدار تا مزدوری کیا کتا دین داری کی دام داغو یارانو پا نقش قدم روان تی ولی یعنی چی مزدوری کوم دنیا گٹم دین داری ببریدم یا دلتا دوی تو جی تاسو تاو سر دا بچو غم نیشتی اوشتی ولی دا بچو پا غم کی دین داری پریدم تاو سروی دخپل ازمکی غم نیشتی چی کافر را گلے نا منگ سر دین غم اول دی نو دا دل تب بازوی وی تب مزدوری که تب پیسی گٹی دنیا با گٹی که تب اللہ راضی که او ال تیم ما دین لی دلے ال تیم دینداری معلوم آیا کنا او چی دل تا دینداری ونے کی کنا اللہ پا توفیق سر کی خکرانت صحیح عبادت تیز عریضہ گٹل نو بس بیا خوی عقیدم پریدا عرصم پریدا او دا عریضہ گٹل عبادت تیز پریوز ہوتا ہو عریضہ گٹل عبادت تیز خروکن ندید اسلام بلا دا عبادت تیز خوپ حدود کی دن نا یعنی جتو تا بیلچارم کڑی دو سہر موزن وی حی علی الصلاة دے روان دے گاڑی تخیجی وی وی عریضہ گٹل عبادت تیز ما زیگر موزن وی حی علی الصلاة دے وی وی رزق گٹھلی وی عبادت تے دشپی لکر پاسا منزو کا اولا رزق گٹھلی عبادت ندے لکی زان ستڑے کا دین دا رزق گٹھلی عبادت ندے کافر عبادت تے وی شروع کرے چی ٹھول عبادت تے وی ٹھول دین دے بسی پر خواہ دے نا اللہ جی رحمو کی زنگو بحال والقائلین لإخوانیم او ینکرون اخبلو تا رونا دا بدیو دیکھ چی قبیلہ و نصب کی خویو دیکھن حلوم ایلینا راشی زمن خواتا اللہ اکبر تو غٹ غٹ دیوال لے چی سڑی ترازی دین داری پا منز کی چی کلا دا بیدی نتا توی رازا مڑا رازا رازا ترازا رازا جیاد لراواری جیاد بودا دا جیادو لکی
اس تے درس لے روانی دلتے تسر سکی رازہ مرتے دیسی دی بار رزب بازار پوری شو بیا بھو کے درس کے سکی رازہ مرتے رازہ لتا پلانے ہم گرے راگ لے رکھا نویدر ازر بلگ پا دی روارے ناگر دیس ہوتے گرے خواہ پلانے وہی کہتا ہے پلانے بھم راول بلو تا یاد کی دیکھا رہا دنے کی داد شیطانی ہو تری قدا اس دوی خوب اقفل جہاد نہ کی اللہ وی مومنانو تسوی رازی کنو یہ منگسر و بکور کی کینو وَلَا يَأْتُونَ الْبَأْسَ إِلَّا قَلِيلًا او نرازی دوی جنگ تا مگر لگ رازی رازی خو لگ رازی دا لگو لی رازی چھے چھر بانی شک نیش یو بلچہ حالاتو گوری چھے سبال بیا منافق مسلمان هم بتنگی کنا دو دری کد کافر دا مرستی پکی سرو جوڑی گینو چھے اب کیوں کہ جیسے خبیثان تھی اشحتن علیکم بخل کون کی دی بتا سبن دی اللہ وی سخ بخیل قوم دے دا نہ مال لگئی نہ بدن لگئی فَإِذَا جَاءَ الْخَوْفِ نُحَرْكَ لَچِرَانْ شِيَرَانْ سبحان اللہ جیتا اس لئے کہ اللہ دی سے خبر کی لگا مجھے مدینہ کیو نوچی کل یر رائشی یر نہ مطلب سرے جہاد حکم رائشی اعلانو شو مدینہ کی ویدہ کہ دیکھ کافران رہلو او تیارو سے گو رہا گیر چا پیر خندق خندق کا نستو کی دی خبیثانو مرستان دا گستے سو چکا دی رسول اللہ علیہ وسلم پا گیر مبارکی کی خور پرتو دی ڈڑا لگولے وقی سے کولے خواکی دا منافقت تی رسول اللہ علیہ وسلم پا خپل اوگا خوری را گستی را روان دے او دا بے پا مزمنس کیوئی دا ملگرو دی جذبی رو چطورو دا پارا ویا اللہ جون نشتی مگر جون دا خیرت تے فاغفر للانصار والمہاجر او یا اللہ انصار مبخی و مہاجرین مبخی چلو دوی لہ جذب رو چطہ شیلے گران کار او دوی ڈڑی لگولی کورونو کی راسو کل نا کل بدا سی راہ کارشو دا حالاتو دا حالاتو مزام پوکو ایسی بخیل خبیس کو خوچی کل اعلانو شو چی راور سیدو اللہ اکبر دا خبرہ دا سڑو بانے اثر نکی کم چی سڑی و مومنان اگو دیتا زن تیار کرے ہو کو پا دوی باندی زمک و اسمان یو شو اللہ وی رأیتهم ینظرون الیک انی بتا دوی لرگوری بتاتا تدور اعینهم اوڑی روڑی بسترگی دا دوی کالذی یغشا علیه من الموت پشان داغ سڑی چی بیوشی راغلی باغ باندی دا مرگ کل اعلانو شو کنا چی روزی منافقانو دیس حال شو اللہ وی لکی سڑی بانی جی رمر کا سخت راغلی اگر ستر کی چی مڑی مڑی اڑی را اڑی پا دویم دا گاوی ویسا دروزو اگر ستر کی رسی دا کشی بلکل لکی زن کدن چی پی راغلی زن کدن فَإِذَا ذَهَبَ الْخَوْفُ نُكَلَچِ لَاڑَ شِيَرَا ہاں اعلانو شو چی بھئی دشمنان وتختیدو کاروشو دوی رووتو اس دوی رول وس شوروشو سَلَقُوكُمْ بِأَلْسِنَةٍ حِدَاد تکلیف در کئی تاسو تا پا جبو تیزو سرا بیا دوی میٹر میٹر جبی روزی دی خبیثان اپا خبرو کی خدا دی چالاک دی کن کل چرا خندق ختم شو نو دوی رووتو نو چی بے رووتو کن نو سو یو بلتا یارا خیر دا پلانی صحابی پلانے بیات کو دل نو پا کار پاٹیم کیا لکنو چی کند کنی خوبی خوی سمو کننو او چی غش ہے ولی غش ہے سوک دیسی ولی او دشمن مخیل سڑے دیسی ورزی اوخر ڈاڑا ورش بیا در دوی خبری ہے پا دی بے مسلمانوں لبیا تکلیف ورکو اشحتن علی الخیر پا دیسی حال کی چی دیری رسکو ان کی دی دا غنیمت آہا مال غنیمت کے ولی دو اللہ ہوئی بیا بے ریٹنگ نہ کئی دیدہ ابی سر خواہ کے ناسو ڈڑے لگا ولی وا کچھ آوازو شو نو روو تو جب ہم یو میٹر شو او مال غنیمت کے خوب دے سر تناسی سبحان اللہ لا الہ الا اللہ دا تو لار سر پیسو دا پار دی زک دنیا دا پار دی اللہ ہوئی اولائک لم یؤمنو
دغه کسانو ایمان نه دی راوړی. فأحبط الله أعمالهم نبرباد كرل الله عملنا ددوي وكان ذلك على الله يسيرا أو ديدا كارب الله باند يسان يحسبون الأحزاب لم يذهبوا قمان كيدوي بدلو دكافران باند جاوي ندي تلي مسلمانان وإعلانكو صحابه کرامو زوانانو او دغه زوانانو تذکره به ان شاء الله مازیګر واوري وی روزی مبارک شه مبارک شه فتح د مسلمانانو د کافرانو وتفتی دوی دې کړکو کې او د دروازو پر چوونونو کې د شسترګه وتلی دي پرشته نه به تلی نه به تلی تاسو لکه معلوماتو کې مسلمانانو ته به وی دي سړو ته به وی وی تاسو معلوماتو کې لکه یو دوه قدم ور اخوشی د سینې د غزي کې چې ته پټ شي تیار کی بیا هم لو کی الله وی دومره خدا بوز دی لتی د بیمانی سره سکی بوز دی لکی و ایات الاحزاب او کچرت راشی د غډلی کچرت ډلی د کافرانو بیا را لی کنه نو دوی ارمان دادې یودون خو خید منافقان لو أنهم بادون في الأعراب أرمان چي دوي أسي دي فباندو كي الله لا خبر إذا كتاب سيما الله دي سي نخشة بيان كي غلق سرعي زم مدينة كي الله وي دي دوي وس دا أرمان خوال الله تمالو دي مكتو خدر دي مالو كرا علیم بذات الصدور دي الله وي دي دوي غط أرمان داري چي مكم زي كي أسي دي باندو كي فالتي دلتا وسيدو كي دوي تفايدة دا دنياوي بل دلتا علاقي دي دلتا خانة دانون دي فالتا بيسك ولا باندو كي يسألون عن أنبائكم چي تپوسون كوليستاسو دا خبرونو سي جلوش سو تمرش سو تي ختم کرو چي دا تپوسون كوليستاسو که خيالم کرده كور كي دا خزي تپوسون كي سي جلوشو سیوته وی څنګه نو دوی بم په باندو کې به دغه ته پوښونه کوله دلیل چې خد دشمنی ده د مسلمانانو سره او الله وی کوي پیسا دغه باندو ته کورک شي خو ډیره فائدہ ولو كانوا فيكم ما قاتلوا الا قليلا او کچرته وی دوی پتا شو کې نو جنگ بنو کړي دوی مگر لګ نو د دینه خنري چې دوی کمزې کې باندو کې او دا الله گم دوی دریا کاری دا پارا کئی ما زگر با انشاءاللہ دیو اشتم آیتنا شروع کو وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد